الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سورة الدهر. سورة الدهر لدي دير رمونا دي ديت سورة الإنسان الملكي. بعض مصاحف كي ديت سورة الدهر لكلي دي بعض كي سورة الإنسان أو ديت سورة هل أتى على الإنسان ملكي، سورة هل أتى وتموي، سورة الأبرار لكي دني كمل خلقو أنجام ذكر دي ديت سورة الأمشاج هم ملكي تكي دا تكي بكشتي ديكي يو ديرش آياتون دي أو سورة الدهر مكي سورة تي أبازو ويلي دي مدني دي. مقصد دا سورة چي دي اغا انسان تا داغا اصل رأي دول دي، انسان تا داغا اصل رأي دول دي او چي دي اللہ ولي پیدا کرده دي. اسی نه دی پیدا کرده چې بس راغی چکری دنیا کی و ولاړ. بیا انجام د ده پکې بیان شوی دی چې که دی نیک عمل ای نو انجام یې څه دی، که دی بد عمل ای نو انجام یې څه دی. موږ به اوس کوشش دا کوو چې صرف مقصد د صورت بیانو، بل ربطونه هم دا صورتونه د یو بل سره اکثر تړلی شوي دي. موضوع یې یوه ده او واضحه ده، او دغه شان د اول سر د آخر سره هم تړون نیي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لازم نرجع هر خبر تفصيل بار بار كي أغورست ترتيب مصحف كشبغة وياد أو ترتيب ده نزول لكم علماء وبنيس مدني ده أبو يتان ميادي. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر؟ يقينا راغلي دي بإنسان باني وخد زماني لم يكن شيئا مذكورا چنو هي شيء ياد کري شوي. دي پیدائش نمخي أو دنیا تدراتلو نمخي دي إنسان دا دي إنسان حقيقت تيادي كي زما وستا چه إنسان ويلشي جنس تموتا بكدن نرالو كن هیچ شی نو یاد کړی شی. انا خلقنا الانسان من نطفه امشاج، یقینا موږ پیدا کړی د انسان د نطفې ګډې وډې نه، چې هغه نطفه د زنانه ده او د نارینه. نبتلی ازمیخ کوو په ده باندې، ګوره هسې نه پیدا شوی. سورة القیامه په آخره کې الله دا ویلو چې د انسان څه ګمان دی چې دی به داسې پالتو پرېښودی شي. دلته اوسې موږ به امتحان کوو. فجعلناه سميعا بصيرا، نو ګرځولې دې موږ دې اورېدونکي اولېدونکي امتحان پې دې، نو ځکه خو اورېدونکي اولېدونکي دې. که چېرته دې اورېدونکي نه وی لیدونکي نه وی عقل نه وی، بیا په الله امتحان هم نه کوو نه رانیوو. او ځکه ماشوم نه تپوس نشتي، لیونی نه تپوس نشتي، چې ویده شي هغه نه تپوس نشتي، ځکه چې عقل نشتي. انا هديناه السبيل، یقینا موږ ښوولې ده ده ته لاره. إما شاكرا يا بشكر كونكي وإما كفورا يا بنا شكري. دام دليل لك الله رب العزة اختيار وركنة الإنسان أو دول آري وتم خولي دي وستامر زيلة كما الأربان روانيكي الله تانا مجبورة كي بيو الأربان دي نا الله پا زور سوك دين دارا كي نا الله رب العزة پا زور سوك بي دينا كي دول آري دي تخولي دي فلا مرزي دي دا. نوچي بدغة كي بيا سوك دنا شکری پلار لار. انا اعتدنا للكافرين سلاسلا، یقینا من تیار کړی دي کافرانو لره زنجیرونه. واغلالا او توقنا وسعيرا، ور بل کړی شوی. ان الابرار، یقینا نیکان خلق دا اغه شکر گزار دي. يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، سکیبا د کاسو ډکونه چې به ګډون داغې کافور. جنت کی دیسی سخا کم دی چی بایی که با کافور گرد شوی دا دی دا پارا چی سڑے لگ یخوال محسوس کی او پا کافورو کی یخوال ای عینن یو چینه دا دا یو چینه دا
يشرب بها عباد الله سكلب كيدا غين بندقان دالا يفجرونها تفجيرا دي برواني أغا بروان ولسرا بعضو داويلي دي معنى دا كم طرف رواني رواني خدا صرف پرمانونو كار نكي چه سڑه دا نعمتونا ووري و بس اسی تش از رك دوا كي ويا اللہ مال امراك اللہ ردوی صفات بيني ورا دي خلقو كي اوچت صفات يوفون بالنذر دوی پورا كي منختي كمي منختي با پورا كي كما منخته بنا پورا كي فبلا تاري قبرتو ووزا آغا منخته بپورا كي جاگه دا اللہ عبادتی سو پیرم دا مسئلہ ذکر من نظر ان يطيع الله فليطيعه چرا اللہ بندگی پورا كو چرا اللہ نافرمانی بے بنا پورا كي ديزي كي دو چه منخته پورا كي مانا آغا چه آغي كي دا اللہ تعد ويخافون يوما او يريق داغ ورزنا كان شره مستطيرا چه شر داغي خور ورده وده قيامت ورست ويطعمون الطعام وركيد خوراك على حبه بمحبت داغ سر يعني بمحبت دا الله سر يا بمحبت دا دي خوراك سر دو سر محبت تو بيهم بالله وركي يا بمحبت دا دي غريب ويتيم سر مسكينا مسكينتا ويتيما ويتيمتا وأسيرا وقيدتا او قيدتا وما تاو سيقول ده فايدة ذكر كده واغا اولو نيو رزوكي چه ده اسلام حسن تاو غورا قيديان پا اغا رزوكي كافرانو يعني داخو پا اغا رزوكي نازل شوه ده چه كلا ده اسلام ابتدائي ورزوكي خانو پا وقت او قيديان بسوكو كافران بمسلمانان كفو قيديان نو مسلمانان براولو كده كافران بزن سر جنگنا قيديان راوستو دي قيديان لخوراك ورکول اللو ده وچت صفات ته اگر کاغا گورا کافر دے او پا جنگ کی روستے شوئے دا سی خیست دین دے زمان نو دیکھے قیدیان دیکھے دغشان آگا خلق پا کم رالو چاگا لازم نا چی جیل کی بسڑے بند کرے شوئے جیل نالاوہ پابندی او طول خوراک کرکے دا پا دیکھے دن نرازی خوئی سے اگو تا انما نطعمکم لوجه اللہ یقیناً من خوراک در کو تاسو ته د پاره د مخ د الله د رضا د لټولو د پاره د الله د دیدن لټولو د پاره لا نريد منكم جزاء ولا شكورا نغواړو ستاسو نه بدلا او نه شکریا دام چاته نه وایي چې موږ زموږ شکریا ادا کړه یا موږ له څه بدل کې راکړه که بدل یې غواړي لکه څنګه چې موږ پښتانه دي وبشر کوم خایدي کوو نو باغې خو اجر نه ملاوي او کریاکاری دا پارے کئی بے خوبا شرک واقع کئی نو دانے تصویرانو والا دی نو ویڈیوگانو والا دی تردی چی دنے کانو خلقو دا صفت تے چی رچانا دعا مطالبم نکی گوئے چی ما تا دعا کوا ولی زکر چی دلتا اللہوی دوی پا بدل کی ہیش شئے نگواری پریدہ کدر تا دعا کردے رکھتا کدر تا دعا نکڑا ولی اللہ نہیں نی اللہ فی نہیں کہ إِنَّا نَخَافُ مِنْ رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا يَقِينًا مَنْ يَرِيقُ دَ رَبْ زَمَنْنَا دَ وَرَزِ سَخْتِنَا دِيرِ سَخْتِنَا مَنْ يَرِيقُ پا آغا ورز دَ قَدْ رَبْنَا چا آغا با دیر سخت ورزی آغا کم ورز دا قیامت اس گوری دا سورتون ازم چی بلکل واضح ہے کم ملگری چی منگ سر دا اولنا ناستی چی فوقاهم الله شر ذلك اليوم نبشكر الدويلر الله ده شر داغ ورزينا كم نجيريد الله توسات ولقاهم نظرة وسرورا أوري كردوية تازجية وخشالي لآخرة خشالي يعني ده جنة أغا خيست جون أغا تازة تازة نعمتنا وجزاهم بما صبروا او بدلے اور کردوی تا پا دی چی صبری کردے ہو خیال کوئی دیتا صبری کردے دینداری صبر گواڑی زن بندول گواڑی جنتا جنت و حریرا و ریخم ریخم بیا پا آخرت کی ناری نو دا پارم تھی متکئین فیها علی الارائک ڈڑا و ان کی بای پاگی کی پا کٹونو باندی لا یرون فیها شمسا
نبيني باغي كي قرمي ولازم هريرة ونيخني منزني موسم بي ودانية عليهم ظلالها أو نجدي بي بدوي باندي سوري داغي جنت هجي سوري نجدي معنسة جي سانجي دونو نجدي دي وذللت قطوفها تذليلا أو تابي كريشيوي دي ميوي يا غنچكونا داغي بتابي كولو سرا إن غنچكونا بدوي تابي دوی تبرا نجدی کی چکر تیمی وراوشو که دوی نبلری کی پا دی طریقی سر و یطافو علیهم بی آنیا او گرزو لکی گی با پا دوی باندی لوخی من فضه دسپینو زرونا و اکواب او گلاسونا کانت قواریرا چی ایبا شیشی دا لوخی چی پا دوی کم گرزو لکی گی دی که دا سخاک سامان ده دی که دا خوراک ده نا اللہ پا کی ذکر کئی اکواب گلاسونا چی اقب دا شیشوی قواریر من فضه شیشه ده سپینو زرو و سندازه رو که شیشه ده او شیشه ده سنه جوڑه ده ده سپینو زرو پا جنت که ده قدروها تقدیرا اندازه کری بی اگه پا خاص اندازه سر سبحان الله یعنی چه وشو سره وواری چیز پلانه سخاک کوم اپا دی گلاس که تیار تال رازی دوم رسوم رجو دستا زره شده دی یعنی نبا دبانی کمیگی نزيتكي ويسقون فيها كأسا أو سقوا لكي با بدوي بان دي باغيكي دكا بيالا يا كاسا كان مزاجها زنجبيلا چي با قدوم داغي زنجبيل أدرك دا جي كلا سلي دي سي مزاجو شي جي گرم شي بكي نبيا بكي أدرك قدوم دي كوي چي نيخي بيا بكي دا كافورو قدوم دي عينا فيها تسمى سلسبيلا چینه ده پاگی کی نمورتو الیکی گی سلسبیل ده جنت کی بلا چینه ده سلسبیل معنی روانه ویطوفو علیهم ولدان مخلدون او گرزی با پدوی باندی علکان امیشه بایی مطلب امیشه با علکان او ده قرآن ده ختم ده منگ آخرانی سورتون وایو او دا جنت باس تینو اللہ دیو کی چیر تفسیر پا دی اختتام کی اللہ زمان نراجی شے و اللہ دا نعمتون منگ لراکی اذا رأیتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا کل چی توینی اگوی سوک نا جنتی آننا دا غالکان خادمان حسبتهم لؤلؤا منثورا گمان بکی پا اگوی باندی ملغلری خوری وری پا صفائی کی پا پلق کی پا دیروالی کی وَإِذَا رَأَيْتَ ثَمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا او کل چی توینی آگا زی او بوینی نعمتنا و ملکن کبیر و باچائی لویا پس اللہ خبر مختصر کرا سڑے ہوئی کنے سبر تبیم قلو یا باچائی دا اللہ ہوئی رجلتا حدیث قدسی کی دی اللہ ہوئی چی نیو بندلی دری دی نیوری دلی دی نی پس رکی چا دک شا سو تیر شوید پس لند دا چی اولوی باچائی دی علیہم ثیاب سندس برا طرف دا دوی با جامی دا نرو ریخمو نا دا نرو ریخمو سندس خدر دا نرو ریخمو شنو نا و استبرق او غٹ ریخم بلاندی لپاس نری ریخم لاندی غٹ ریخم او ری ارنگ بشینی دکی چی شنو رنگ شین رنگ سرا استرگو تی خوال محسوسی گی استرگی و سر پا سکون شی و حلو اساور من فضه او اچو لیکی گی با دوی تا بنگلی دا سپینو زرو ادھا بیا پا جنت کی سڑول مرواتی دنیا کی نا دنیا کی دا خزو دا پاری جی و سقاهم ربهم شرابا طهورا او سکی با پا دوی باندی رب دا دوی شراب پا کون کی دا دی گوری دا مطلب دیلی چا اللہ با تا پخپل دا گلاسون رکی لیکن بازو دا مطلب آگستے چا اللہ با لیکن امولی سے بیان کری گیا وی اللہ با دا دوی تا پخپل رکی دا توی پا دوی بانو بس کی دا جنت کی چی سری دا اللہ با مونگ بانیس کی خاص شراب خاص دا سکو سب پا دوی بانیس کی مانا دوی لبا ورکی خودی سے روایت پا دی کی نشتی چا اللہ با راضی و پخپل بے ورکی اللہ عالم ان هذا کان لکم جزاء یقینا دا وستاسو دا پار بدلا
وكان سعيكم مشكورا او دي كوشيش تاسو قبول كري شوي فعلم دي كنا او دي سيشي كوشيش دا تفسير چه شروع شوي دا وزيت اوصل امز منز كي دي خبر تك در كو او دي كوشيش تاسو قبول كري شوي نور پسي دا قرآن رشتنوال بياني چه دا ما در لگلے تي یو ربط دا که دیش یا مناسبت چی دا جنتون غواری نو دی قرآن لبا توجه ورکه انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا یقینا منگا نازل کرده پتابان دی قرآن پا نازل ولو سرا فاصبر لحکم ربک نو صبر کوا فیصلی در رب خفلتا دا قرآن چی بینه صبر کوا پر ان تیر شکن سورة القلم که دا یونس علیہ السلام پشان کار بوی نکی ولا تطع منهم آثما أو كفورا أو خبر ما من دوين دو جنانجار يا دو كفر كونك بعض المفسرين دلت اللي كري دي مشركان نمونا وآثمنا مراد عتب بن ربيعة دي أو كفورا كفر كونك دا وليد بن مغيرة دي وده دوانا دي أو أكثر مفسرين ويجي رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول لكي هر أغا إنسان چي دا صفت دي دا خبرها ما منا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا أو يادونهم درب خفل سبا وبيغا ومن الليل فاسجد له أو دشبين سجدك واغتا وسبحه ليلا طويلا أو باكي بيانو دا غشبو قدا طول ورز دا الله بذكر كيش وكر سهر ما خام دشبي سجده لغوا باكي بيانو يعني منزونا كوا أذكار كوا إن هؤلاء يحبون العاجلة يقينا دا كسان مين كيد دنيا سرا سوك ها كافران ويذرون وراءهم يوما ثقيلا أو بريدي شاتا خبلا ورز درنا شاتا دو درنا ورز بري خودي شاتا مطلب سلي وشاتا بريدي چې زه اوس دا وایم چې ده دا پلانې شی شا ته پرېښودی دی ستاسو دې شا ته ټکي ته سوچ ته کې دا قیامت دی که دا شا ته پرېښودی څه مطلب دی توجه ولې نه ورکوي دا مطلب دی لکه زه یم هغه پلانې خو خبره شا ته غزار کړې ده زه دا نه یم چې دا خبره څه ده چې دوی شا ته غزار کړې ده د دې شا ته غورځولو څه مطلب دی نو شا ته غورځولو توجه نه ورکوي دلته خو هغه شاته چې څه ګزار کړي دي خو ذکر شوي دي یوما ثقیله درنه ورځ هغه د قیامت ورځ ده خو ویذرون وراءهم پریدي شاته پریدي شاته څه مطلب دی معنی توجه ولې نه ورکوي خو توجه ولې نه ورکوي هلته وجه ذکر شو چې ان هؤلاء يحبون العاجله دوی محبت ته څه سره دی دنیا سره دی چا چې دنیا سره ډېر محبت وي هغه آخرت شاته پرېږدي نحن خلقناهم من پیدا کړی دی دوی الله رب العزت اوس خپل قدرت بیانوي چې موږ دوی پیدا کړی دی او موږ قادر یو په دې چې دوی به واپس بیا راپاسو او دکه درنی ورځې کم ذکر چې وشو دې ته به ودرېږي دا چې دوی پرېښودی دا شاته وشددنا اسرهم او مضبوط کړی دی موږ بندونه د دوی واذا شئنا بدلنا امثالهم تبدیلا او کله چې وګورو موږ بدل بکو شکلونه د دوی په بدلولو سره یا د دوی په شان به بل مخلوق راولو الله دې سم کولی شي چې د دوی په شان بل مخلوق راولي او الله دې سم کولی شي چې د دوی د شکلونه مسخ کړي او بدل کړي اخره کې الله وی ان هذه تذکره یقینا دا سورت نصیحت ته فمن شاء اتخذ الى ربه سبیلا بسوك چغواري ودني سرب خبلت لارا وما تشاءون إلا أن يشاء الله أو نشي غختي تاسو مگر چه غواري الله ورده دليل لي چه سيده ده إنسان إرادش دي وده إنسان إرادة ومشيتم ده الله ده إرادة لان دي ده تاسو نشي غختي مگر چه غواري الله دير سمن غوارو الله ني غختي لي نكي ويوشي من نغوارو الله غختي لوشي إن الله كان عليما حكيما يقينا الله بوها حكمة والدي كم كار كيدو كي خير دي كم كي ندي الله بدي بوها دو بارس كي حكمة ندي يدخل من يشاء في رحمته
داخلي تعالر تيوغاري برحمة قبلك. والظالمين أعد لهم عذابا أليما أو ظالمان تيركري دي أبوي لر عذاب درناك بوها دي حكمتون والدي نداوة معلومة دي سوق دا رحمة حق دار دي وسوق دا عذاب حق دار دي. دا سورة باولة كي قول الله ويلي جي ما هو تدولاري خولي جي يا با ناشكري دايت سري إما شاكر وإما كفر يا شكر جزار يا ناشكر أخيرا كي أنجام ذكر شو شكر جزار ده الله برحمة كنا نوزي ناشكر هذا بار عذاب دي. سورة المرسلات درو كوغاني دي پنزو سيتون دي مكي دي مصحف كي واو يا نمبر دي نازل دو پا اعتبار سر دري ديرش نمبر دي. ديت سورة المرسلات وي ديت سورة والمرسلات عرفة وي او ديت سورة العرف ملكي سورة العرف مقصد ده سورة اغدى قيامت سابت ولي والدلائل سرى او انجام د كافرانو چاچی ندی منلی او انجام د مؤمنانو چاچی منلی دی بدا اللہ قدرتونو بگی بینی گی وجداری چی قیامت چی ثابتی خو اللہ رب العزتی بخفل قدرتونو پا دلائلو ثابتی چی قیامت را روان دی و دار بی روستیش. بسم اللہ الرحمن الرحیم والمرسلات عرفا قسم دی پا آگا ملائکو چرا لگلیشی وی دی پا نیکی سرا دا یو تفسیر ده بعض علماوی وی دا صفت دا ملائکو ده او مشهور داده چه دا صفت دا هواگانو ده که دو قوله ده بعض وی دا صفت دا ملائکو ده سومه چیزی کر کیگی او بعض وی دا دا هواگانو ده نو قسم ده پا آغا هواگانو چرا لگلیشیوی ده پا نرمی سرا یا عرف ما نپر لپسی پا یو بالپسی رازی فالعاصفات عصفا نو آغا هواگانی چه ما تول کی ما تول بعض هواگانی دیری تیزی اغسر کی ما تول کی والناشرات نشرا او آغا هواگانی چه خورول کی پا خورولو سرا سخوری وریزی فالفارقات فرقا نجدا کون کی دی وریزو لرپا جدا کولو سرا فالملقیات ذکرا نغزارون کی دی ذکر لرا بعض علماء سکی دا سلور آیاتو که دا صفات دا دا هواگانو دا پار ثابت ہے چی دا طولی سیلی هوا دیزی لچی راجی فالملقیات ذکرانو ایدلتا اس اللہ قسم خوری پا ملائکو باندی آغا ملائک چی گزاری وحی لرا وحی روڑی دا اسمانونو ہے زمکیت ایدلتا ملازم ملائک بذکر کے ذکر چی سیلی خو ذکر نیش روڑی سیلی ذکر روڑی شی خود دیکی هم چی دا سیلی صفات ثابت ہے بیا با دام دا سیلی دا پارا ثابت ہے نبیہ با سڑوی چی دل تا سیلی دا پارا سنگ ثابت کو ذکر ذکر نصیحت تا ہوئی کنا دا اللہ یدولو تا ہوئی کنا دیسی گورا فالملقیات ذکرا بس قسم دے پا آغا ہواگانو چی غرزون کی دی پا زرونو کی دا اللہ ذکر لرا ہوا سر انسان تا اللہ نرے دی تا چی دا تیز هواوینی یری گی نسڑے او مزیدار هواوینی موسم دیر مزیداری اللہ تری توجہ لانا نیشی نو دا اللہ دا ذکر معنی دا اللہ دا یاد دی سلی را گزار نکو استاد ازلتا او نو التم تم او خوف اکو دا بریخنا دا گد اگر سرم سڑی تا اللہ را یاد شی او دا سلی سرم سڑی تا اللہ را یاد شی نو فالملقیات ذکرا دا سلی صفتن کی دیشی او دا ملائکن کی دیشی خوازیہ عذرا او نذرا دا پار دا عذر دا زائل کولو او دا پار دا یرولو اللہ رب العزت دا وحی ولی رلی که ملائک تی وحی رولی چی دا انسانان عذر ختم شی او دو وحی رولی شی سلی سلی سرم یرولی کی گنا عوزر و سلم ختم شکر چا اللہ تنخی خولی دی در طول قسمون دا دید پار دی انما توعدون لواقع یقینا آگا سا چتاسو سر وعد کیگی خاما خواقی کی دون کی دی یعنی دی غٹو غٹو مخلوقاتو تا گورا دی سلیتا دی ملائکو تا
چې الله رب العزت دا مخلوق پیدا کړی دی نو قیامت راوستاګه ته څه ګران دي او دا مخلوق پم ګوا دی فاذا النجوم طمست بس کله چې ستوري بی نور کړی شي رڼا ختم شي کله به راځي دغه ورځ دغه هغه وخت یادی واذا السماء فرجت او کله چې اسمان کولاو کړی شي واذا الجبال نصفت او کله چې غرونه والوزولی شي واذا الرسل اقتت او کله چې پیغمبران راجمع کړی شي لأي يوم اجلت د کومې ورځې دپاره رستو کړی شوي دي دا احوال یعنی دا خو به کیږي خو کله دا الله تپوس دې دپاره کوي دا نه شي ځان پوه کوي زموږ توجه ورته ورڼئ وایي کله به کیږي دا د ستوري بې نوره کېده او د اسمان به ټوټې ټوټې شي او غرونه به والوزولی شي او پیغمبران به راجمع شي کله به کیږي ليوم الفصل دپاره د ورځ د فیصلې وما ادراك ما يوم الفصل او سب وكره تجي سد ورزد فيسلي ويل يومئذ للمكذبين هلاكت بدغ ورزد بارد تكذيب كونكو چي تكذيب لدي اخرت كره دي چي دا اخرت دروغ جن دي نيمن تكذيب دا الله كره دي تكذيب دا قرآن تكذيب دا نبي دا دوی دا بارد تبايي دا ألم نهلك الأولين آية ندي تبا كري من مخيني وزگور الله قدرتونه ذکر کوي ها چې دا قادر ذات دی هغه له دا یوم الفصل راوسته هغه ته څه ګران خو نه دي الله پوهاني تباه کړي دي ګوره چې نه یې ده منلي ثم نتبعهم الآخرین بیا ورپسې کړي دي موږ په هغوی پسې وروستني كذلك نفعل بالمجرمين دغه شان کار کوو موږ د مجرمانو سره ويل يومئذ للمكذبين یو پرې ترجمه شوې ألم نخلقكم من ماء مهين أي من تسني پیدا کړی د اوبو سپکونه دلته ګور یاد کی ها دا امام حفص په روایت کې چې موږ د قران وایو دا قاف د کې نه ویل کی دلته ادغام د قاف شه د بکاف کینو کاف ویل کی ألم نخلقكم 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 نه دی ها او عوام ته خو اکثر د دې پته نشتی خو خپه سړیلی شي چې ځان ته سوی او غم دا علم نخلقکم وی علم څه دی علم نخلقکم من ماء مهین ځکه چې قاف مدغم شوی دی په کاف کې ورننوتی دی نو چې قاف په کاف کې ورننوت نو د هغې نه یو کاف جوړ شو آیا موږ تاسو نه یې پیدا کړي د اوبو سپکونه فجعلناه في قرار مكين وغرزوري دي من دا اوبا پا زيد و سيدو مضبوط كي چاقه دا مور رحم دي الى قدر معلوم تر اندازه معلوم پوري فقدرنا نو اندازه کري دا منغا فنعم القادرون نو خا اندازه كون كيو من سورة زبوري بي بيا قسم قسم اطوار مراحل پا دا بانده رازي اللہ من تیم اندازه حرس لگولی دي او دیر خا اندازم لگولی دا کم رب چې دا کار کړی د ته د انسان په دویم پر پاسول شي دي بیا خو دې سیم لري چې په دویم پر به د مور په خېټه کې بیا را پیدا کی خو پر پیدا شي ویل یومئذ للمکذبین الم نجعل الارض کفاتا ای نه د ګرځولې موږ ځمکه را جمع کوونکي احیاء و امواتا ژوندو لره او مړو لره د الله قدرت هم د احسان هم دی که موږ ژوندي یو موږ لی زیر را کړی دی په ځمکه کې او چې مړه شو عمر لزیرا کړی دی وجعلنا فيها رواسي شامخات او ګرځولی دی موږ په دې ځمکه کې غرونه اوچت اوچت واسقيناكم ماء فراتا او سکولی دی موږ په تاسو باندې اوبه خوږې ويل يومئذ للمكذبين قیامت پر ورځ به څه ویلی کیږي ګوره چا چې تکذیب د قیامت کړی دی او د جهنم انطلقوا الى ما كنتم به تكذبون لاړ شي هغه څه ته چې تاسو به په هغې تکذیب کوو لاړ شي جهنم ته تاسو خو نه منو که الله یې زموږ ټول آزاد کړي انطلقوا الى ظل ذي ثلاث شعب لاړ شي سوري ته چې درې څانګو والی دی نو درې څانګو والی سوری په چا باندې سوری کوي چې درې څانګې شي دوی ته سړی ودرېدی نه شي بېکاره شو بله ده څو څو ځایونو کې موږ سره تېره شو را روان هم د آخري سورتونو کې چې هغه سوری
د لوګینه جوړ شوی دی د اور د لوګینه نو بایګه څه پیدا نشتی هغه ولته نقصان دی او په نقصان د پاسه هغه لوی درې سانګو ولدی لا ظلیل ولا یغنی من اللهب نه یخ دی او نه فایده ورکوي د لمبونه یعنی تا د لمبونه نه بچ کی انها ترمی یقینا دا اور ولی بشرر بسر کی کالقصر پشان د بنگلو یو یو بسر کے د جہنم د اور اگر د بنگلی پشان دی لکه یو غوٹ کور نہیں د معمولی بسر کے جب سڑی راش کانه جمالت صفر گویا کہ اگر اوخان دی بے مہارا یا تک زیڑ دا بسر کے لری ندی سخکاری لکه اوخ چرا روانی ولی دا اوخ سر تشبیح نو باز علماء ویلی دی چی مانتی دا حجم دی یا وی اوخ چی دی اوخ دا دا دشمنی اگر دیر سخت دی چی پسلی باندی راشی کنه نو چکونه پی لگئی عملی پی کئی لپاس پی سملی گیدی تا سویڈوگان دیدی دا اوخ پسلی لپاس سملی نو درشان دا بسر کی چه کم رازی دا با دوبانی چکونه لگئی که خیلیم کردی دا ور دا بسر کی چرا شده اسی لکه سشی چه بچکو لگئی محسوس کردی مکنه درشان بدائی لکه سن چه اوخ پسلی باندی راشی ویل یوم اذن للمکذبین هذا یوم لا ینطقون دا غورز دا چه دوی با خبری نیشی کوله یو وقت با پکیدی سرازی چه دوی با خبری نیشی کوله اجازت پنه ملاوی ولا يؤذن لهم فيعتذرون او اجازت بنور کړی کیږي بس شي عذر پیش کی ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل دا ورځ د فیصلې ده جمعناكم والاولين را جمع کړی مونږ تاسو مخکینی تاسو مرالی ورستنی چې کوم دی او مخکینی مرالی فان كان لكم كيد نو کچرته تاسو سره سچل ول فكيدون نو جوړ کړئ جوڑ کئی یہ ماتا اللہ ہوئی کسا چل دا سرائی ریزی ندا وطو تا سخوئی کن آخرت نشتی اللہ تا مخامخ کی دا نشتی ویلو یوم اذن للمکذبین او اس پاکی دا متقیان و انجامون بینی گی زکر چی دا نمن ان کو خو بیان شو ان المتقین فی ظلال یقینا متقیان با پسورو کی حال تا دا وی سورے مزی کر شو او خود دویا گا سورے اگا مزیدار اگا یخ اگا دا جنت دونو اللہ یہ ممتن نصیب کی وعیون او پچینو کی بھئی او سوچو کہ چیز سوری سر چینمی وفواکی همین ما یشتہون او میوی دا غسن چی دوی خوخی یا دوی و تشوق کی کلو و شربو هنی آ خوری او سکی مبارک دیوی بما کنتم تعملون پس سبب دا دی چی عملون بکول تاسو یعنی پس سبب دا آگا عملون چی تاسو بکول انا کذالک نجزی المحسنین یقینا من دغشان بدل ورکو خیستا عمل کون کتا ویل یوم اذن للمکذبین کلو و تمتعو قلیلا خوری او مزی واخلی لگی یا لگا زمانہ انکم مجرمون یقینا تاسو مجرمانی اس خبر بیا اگر نمنون کو تواڑا والے لکم چی مکذبین دی ویلو یوم اذن للمکذبین و اذا قیل لهم ارکعو لا یرکعون او کل چوئے لشی دوی تا رکو کوئی نو دوی رکو نکی رکو نا مراد منزم دے بلکہ مشرکان خوب منزل پوری خاندل یا روی دا مسلمانان ساجیب کار کئیسا کناٹی کتا کئیو برا کئیو دا سکتی نموس خوابوی نمانو او کم مراد تی عجزی والی رکو عجزی تموی کل چی دوی تولیشی چی اللہ تا عجزیو کی نا عجزیو نکئی ویلو یوم اذن للمکذبین فبی ای حدیث بعده یؤمنون نو پا کم خبر با ورستو دا دی قرآن ندوی ایمان راولی چی پا دی ایمان را نوڑو ہاں نو بلا با کم خبر ایمان راوڑی دا مطلب چی سورة النبا دیکی دو رکوگانی دی سلوی خیتون دی او مکی دی
مصحف کی اتاو یا نمبر دے او نازل دو پہ اعتبار سر اتیا نمبر دے یدی مشہور نم سورة النبأ دے دیتا سورة عم يتساءلون هم ولیکی گی او سورة التساؤل او دیتا سورة المعصرات هم ولیکی گی مقصد دا سورة اثبات دا بعث چی بدوین پر رپاسی دشتی او بیالتا حساب کتاب دے او دا با دلائلو سر ثابتی او چی رپاسی ولیشی گورا چی کم زی کم اثبات دا بعث کئی کنا اللہ رب العزت نا اکثر و سر انجام بیا دا فریقین ام ذکر کئی بسم اللہ الرحمن الرحیم عم يتساءلون دا سب بارکی دوی تپوسونا کئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا نبوت و تملاو شو مکی کافرانو لے دعوت ورکو ناگوی با دیو بل سر جرگا جرگا کئی ناستو تپوسونا بے کول دا دے سا خبری کئی دا دے سوئی دا دویس یعنی دا خلقو تل دے سد دعوت ورکے دا قسم خبری با دوی دیو بل سرکولی ناس با اللہ رب العزتوی دوی دا سب بارکی تبوسو دا کئی سکی دوی اختلاف جوڑ کرے لے عنی نبئ العظیم پا بارد خبر لوئی کی دا خبر لوئی اسی چھے دے نو دیکی دو قول دیر مشہور دی یو چی مراد تی قرآن دی یعنی دوی یو بل سر چرا ناس تیو تپوسو نا کئی تو قرآن پا بارکی یارو استا سخی اللہ دا برشتی دا اللہ خبری کی دیشی کاہینی کی دیشی دا جادوگر خبری یا ما تو دلے ونو خبر اخکاری چابوی دا کوڑگر خبری نو دوی بدا تپوسو نا دا دی پا بارکی کول دوی با قول دارے چی نبع عظیم اگر قیامت تی یار دا قیامت تو بے رازی چی منگا اڈوکی مشہور دارے چیدل تا مراد اگا قرآن دے لوی خبر پا بارد خبر لوی کیا کسی شہ دے قرآن دے دلیل پی دارے چی اللہ وی دوی پا کی اختلاف کرے ہو پا خپلو خبرو کی اب قرآن پارکی با دوی گڑی وڈی ویلی کلے ہو کلے بلا اللذی هم فیه مختلفون آگا چی دوی پا گئی کی اختلاف کون کی دی کلا ہچری ند پکار سند پکار اختلاف ندے پکار سیعلمون زرد چی دوی با پوشی ثم کلا بیا ہچری دی سیند پکار سیعلمون زرد چی دوی با پوشی دا قرآن حق کتاب دے او پا دیکی چی دا قیامت کم خبر شوی دا حق دا دوانا حق تی کنبع عظیم تا قرآن تاوی و کتا قیامت تاوی وز دا قدرت نخی بینی چی کم رب چی قادر پا دے حرس دے اگر قادر دے پا آخرت را وستو باندی او پا دی کتاب نازل ولو باندی الم نجعل الارض مهادا اے ندگر زولی منگ زمک خورا والجبال اوتادا او غرون میخونا وخلقناکم ازواجا او پیدا کری منگ تاسو جوڑی وجعلنا نومکم سباتا او گر زولی دے منگ خوب ستاسو آرام وجعلنا اللیل لباسا او گر زولی دا منگ شپ جاما وجعلنا النهار معاشا او گر زولی دا منگ ارز وقت تیرولو دا جون تاسو بکی گر زیزان لبکی معاش گٹھئی دا جون اسباب پکی لٹوئی وبنینا فوقکم سبعا شدادا او جوڑ کری دی منگ دا پاس استاسو و اسمانون مضبوط وجعلنا سراجا وهاجا او گرزولی دا منگا ڈیوہ پڑقیدون کی ڈیوہ یعنی نور نور پڑقیدون کی وانزلنا من المعصرات ماء او نازلی کری دی منگ دا وریزونا اوبا ثجاجا ڈیری را بیدون کی لنخرج بیهی حبا و نباتا دا دید پارا چی روبا سو پاغی سر دانی او گیا و جنات الفافا او باغون گن دی رب تا قیامت را وسط گران دی نزکوی ان یوم الفصل کان میقاتا یقینا ورز دا فیصلی دے وقت مقرر دا خلکو دا پارا دا وقت مقرر کرے شوی دی او رازی با پا خپل مقرر وقت باندی ادھی خفل نیٹا دا اللہ یاغی لبرازی یوم ینفخ فی السور کلا پاغ ورد چی پوکے با اکڑیشی پشپیلی کی فتأتون افواجا نرازی بتاسو ڈلی ڈلی وفتحت السماء او کولاو بکڑیشی اسمان فکانت ابوابا نشیب دروازی
ده اسمان خو بورانيجم ده ببدليجم او دينا بملايكم راكوزي وسيرت الجبال او روان بكريش غرونا فكانت سرابا نشيب پشان د پلق د شگی پلق د شگو یا د شگو گل چی ہوتا ہوئی لری نسلی ده سخ کاری او بخ کاری چو خواهت ورشی سنی دا غرونا بم دا عجیب مخلوق دا تکره دا بم دیسیش ان جهنم كانت مرصادا يقينا جهنم زيد انتظار دي جهنم انتظار كي للطاغين مآما دا پار دا سرکشانو زيد ورتلو دي جهنم چي دي سرکشو تا پا انتظار دي لابثين فيها احقابا وقت رون كي باي پاغي كدير زماني اللہ زمانه نده ویلی احقابا دیر زمانی او دا سمر دا دیتا تنی دی ویلی نکو سڑے سوالو کی جو سڑے جانم کی امیشہ دی نو زمانی سلا ہوئی او دیش روی چی امیشہ بی نو دیر زمانی یعنی نختمی دون کی زمانه ختم شوی ہوا بل رالا اگر زمانه ختم شوا بل رالا بل رالا دی دا مطلب جی لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا نبس کی پاگی کی یخنی او ندس کلو شیز ندیسی سبی چی دوی دا بدن و سر یخشی ندس کو دیسی سبی چی فائدہ و لور کی دیسی خوب دس کو سامانی کو چی دوی لفائدہ ور کی او تندے پی ختم شی الا حمیما و غساقا مگر خود کی دلی او با اوینی او نونا دا پس کو کی ملاوی جزاء او وفاقا بدلب ور کڑے کی گی برابرا اللاوی دا دوی دا اعمال سر برابر بدل دا سر ظلم و سر ندیشه انهم كانوا لا يرجون حسابا یقینا دویو چی امید بین لرو دا حساب کو دی مناسب بدل دا کر وکذبو بی آیاتنا کذابا او دروجن گنل آیتنا زمان سخ دروجن گنل وکل شیئن احصیناه کتابا او هر شیئ منگ را گیر کرده دے پلی کلو کی یعنی لوح محفوظ کی لکلی شیئی دوی چی ریسا کردی دا اللہ ومنگ سر لکلی شیو دا غیب اندازو تو اس عذاب ملائی فذوقو بس وسک عذاب فلن نزیدکم الا عذابا بس نزیاتو منگتاز سلر مگر عذاب ساسول پارس نعمتون نشتی اللہ و جہنمیانو تو کزیاتو تا سلنو سب زیاتو عذاب بزیاتو ان للمتقین مفازا یقینا دا متقیانو دا پار زید کامیابی دے حدائق واعناب چباغون وانگور دی وکواعب اترابا او پیغل جنکی امزول دی وکأسن دهاقا او گلاسون ڈک دی لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا نباوری پاغی کی پالتو خبری او ندرو جزاء من ربک بدلور کڑے کی گی دا طرف دربستانا عطاء حسابا دالی کافی دا کافی ڈالی دا کر کنے دا کافی جہنمیانو انجام ذکر کولونا بعد او دا جنتیانو انجام دی اللہوی دی جنتیانو لچی ما سور کری دی دا ڈالی دا اللہ رہ طرف او حسابا خب پورا کافی بلکہ زیادہ دا دیر زیادہ دا اگر رب سوکتے چی دا ڈالے اور کئی رب السماوات والارد رب دا اسمانون او دزمکی وما بینہوما او دا آگا سچی پا میز دا دوانو کی دی الرحمن بے حد مہربان ذات تے لا یملکون منہو خطابا اختیار نلری دوی دا آگا سر دا خبرو کولو دا سی ورز دا آخرت چی سوک بدا اللہ سرہ خبری نیشی کولے یوم یقوم الروح والملائکة صفا فاغورت چی و بدریگی روح او ملائک صفونا روح نمرا جبریل علیہ السلام او مستقل دے ذکر کی و بعض زینو کی دادت عظمت تپار لا یتکلمون خبری بنیشی کولے دوی الا من اذن له الرحمن مگر آغا سوک چی اجازت ورکی آغا تا رحمان ذات وقال سوابا اویلی حق خبرا اجازت بچاتا نمیلاوی خبری بسوک نیشی کولے آگا سوکی کولے شی چا اللہ علی اجازت ورکو اجازت ارچاتا نمیلاوی آگا چاتا چا حق خبر اکڑے حق خبر یعنی توحیدی من علی
الرسول صلى الله عليه وسلم توقور او ده انا مخي انور انبياء او قد حديث كي ذكر شي او بدا الله سر خبري نشي كول او الرسول صلى الله عليه وسلم ده اغا وقت بوري نشي كول يشو بروت الله نيويلي جسر وچتك سوي هو ذلك اليوم الحق ده ورز حق ورز ده فمن شاء اتخذ الى ربه مآبا نو ده چاچي خوخي وديني سي رب خبل تزيد واپسي خبل مرزي قال لا تواپس كي واپس تشي الله غني ذات سبحان الله ده نسيت سنگك امينت وزاري ده تنكي بره إنا أنذرناكم عذابا قريبا يقينا من غير درك رتاسو تد عذاب نجدينا الله تنجدي وها أو هر راتلون كي شير روان دي أو هر راتلون كي شين نجدي يوم ينظر المرء ما قدمت يداه فأغورت شبو أبويني هر سري أغا عمل شي مخكي لغل دي لا سنو ددا ويقول الكافر ويب كافر يا ليتني كنت ترابا هاي ارمان دي مال رچي ويزا خوري يجي كلا دا زناور و ساروي بدل دا قوي دا پار واغسته شي دا يو بلن خوري شي نو كافران بدا ارمانو كي جي منگم خوري وي دا سر دا آخرت وينا سورة النازعات مكي سورة تي دورو كوغاني دي شبك سلوي خيتوني دي مصحف کے نہ ہو یا نمبر دے باعتبار دے نزول یو اتیا دے مشہور نمی النازعات تے بل نمی دے الساہرہ سورة الساہرہ دریم نمی دے سورة الطام مقصد دے سورة قرع القلوب المكذبہ بالبعث والجزاء یہ رول دے زلنو دے آگا زلنو چی اگوی پا دویم پر رپا سیدل در اغجن گنی یرئی پس یرئی پا دی چی اللہ خپل قدرت و تبینی او دا غشان دا قیامت او دا حشر باز مشاہد کدی سر دا زون ویری او اللہ تواپشی او خیرتو منی او چی سوکی منی چی غور لتیاریو کی بسم اللہ الرحمن الرحیم والنازعات غرقا قسم دے پا ملائکو راخکن کو روحونو دے کافرانو لرا پا سختی سرا دیزی کم مفسرینو نور سمجھ کر کردے خو مشہور دارے چی دا طول صفات دا ملائکو دی چی اللہ قسم خوری وی قسم دے پا آغا ملائکو چی راویسن کی دی روحونو دے کافرانو لرا پا سختی سرا یا پا دو بیدو سرا حدیث کی مرادی چیز کافر دا روح دا پا بدن کی پٹی گی تختی او منگ سر آیتونا تیر شو کرن چیزن کدن کی با ملائک سجل کئی دا کافرانو دا شاگانی ہوئی سزاگانی ہوئی لور کئی او دا سا تیرا کاغی دا کٹن کی تیرا کاغی والناشطات نشطا او قسم دے پا ملائکو نرمی نرمی سر وخکن کو لرا والناشطاتی نشطا او قسم دے پاغ ملائکو چرا ویستن کی دی روحنو دا مؤمنانو پا نرمی سرا یا نرمی کون کی دی دا مؤمنانو سرا پا روح را ویستلو کی پا نرمی کولو سرا ار قسم ترجمہ چی مقصد دارے چی دا مؤمنانو روحنو پا نرمی سرا رو باسی اوی سرا آگا سختی نکی کما سختی چی دا کافرانو سرا کی والسابحات سبحا او پلامبو وہن کی پلامبو وہلو سرا آگا ملائک چی لامبو وہلو والا دی پلامبو وہلو سرا یعنی گرزی را گرزی پا دی اسمانون ازمکت اسمانون را کزی کی ازمکی تا دا ازمکی نا خیجی اسمان تا دا ازمکی و دا اسمان پا منس کی لامبو وہی گرزی را گرزی دا معنی دا فالسابقات سبقا بیا مخکی کی دن کی دی پا مخکی کی دو سرا مخکی کی دن کی دی دا اللہ امر تا تا دی کئی چی اللہ تسوئی نو آگئی تا او دکھو یہ کنن کبی خی بی خی دا اسی ما او رز دا بازی کنن اول او رزی تا جذبہ کی ہاں او بل ستا آخرت نو دا آخری ورز دا جذبہ خفل اما گڑا وڑا کوئی کرن
فدي ورسكو بيه وسي بيه دينا بعد كوبونا كوي وكا تشكري واي وكا قرزي بيه اسبتنا لك او دي سي مجلسة و بيه دي سي راجمة كيدا الله أعلم يا پا نصيب كيدا زمان نو مخي كيدون كيدا الله أمرتا فالمدبرات أمرا بيا قسم پا آغا ملائكو چه انتظام كون كيدي دا كار يعني كم كار چه وتا الله والا کلي دي آغا زي تر سيد آغا انتظام كي خدا قسمي طول پا سو خورو قسمي پا ملائكو خورو او جواب دا قسم يعني قسمو چه الله خوري خصوصا دا پاره خوري كن دلتا خبره نده ذكر کري آغا پتا دا خو آغا تا دا دي خبرو نا او دا زي مناسب آغا مالو مولش و آغا دا چه دا قسمون چه اللہ طولو خورو پا دی چه خام خاتا سبا بیا رجون دی کیے گئی کلا یوم ترجف الراجفا پا آغورا چه او با خوزیگی خوزیدون کے شپیلی تی مراد چه با کم ورد اسرافیل علیہ السلام شپیلی او خوزیده کنا بیا بدا قیامت رازی بتا سلی چه لوز کی دین مراد اگا اولنی شپیلی دا تتبعوها الرادفا ورپسی برازی ورپسی راتلون کی شپیلی اگا بیا دوی مده چاگیتا نفخت البعث ویلکی اولنی نفخا نفخت الصعق خلق بمرشی بیوش بش او دوی ما شپیلی دست دا دا خلق در پاسیدو دا قلوب یوم ایذ واجفا زون با پدغ ورز درزیدون کی لازم چی دا سی ورز رازی نزلون و بدغ ورد رزيدون كي أبصارها خاشعة سترق دا غيب زليلي دا دا زلون والا دا زلون ايجي درزيگي سترق دا غيب زليلي بدغ ورز زكا چه دا آغا دي دا زلت سي پي الله راوست دي چه دوی دا آخرت نمانو اويلي دوست اس گورے دے کافرانو یو قول ذکر کی جاگو پا دنیا کی داوی یقولون ویدوی اِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ ایا منگ با واپس کرشو مخکینی حالات تا یعنی کل چی منگ اڈوکی شو او خاوری شو بیا با اللہ منگ نے انسانان جوڑے گا زور حال تا من بوزی و بے خاندن اِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً ایا کل چی شو منگ اڈوکی زانا دا دینا بعد ممگ راو پس کی نو بیا با اخپلو کی او بلتو ویاسی و با خاندل وی دا خوشتی نا خو کاس دا راو پس کی دی نو بیا خو بدا لوی تاوانی گو رای قالو ویدوی تلک ایذن کرتن خاسرا دا با پا دغ وقت کی واپسی تاوان والا و با خاندل ویلکا دا محمد چی سوئی کنا صلی اللہ علیہ وسلم دا خوشتی نا خو دیس ریخ دا خبر رشتیا شو نگو رای بیا مگر تاوان والا نه نه من او دنه ده ده مسخری و طریقه ده یعنی منگ چه وایو ده شیشتی نه خو گره که پر اشتیاوه نه بیا با دیسی گه منگ وایو نه نه دوی وچه اخیرت نیشتی خواستی که دیس ری ده خبری رشتیاوه مانه چه رشتیاوه لمنی نه خو که اسی رشتیاوه نه بیا ده غیورزی نه منل بیا تاوانو خوالتا رشتیای نه منی نه تاوان نخکاری اگوی تا اللاوی دا دیر اطلس اگران ندی فا انما هی زجرت واحدا نو یقیناً دا خود چگا یو دا یوش پیلی دنو فا اذا هم بالساہرا نو دگا وقت بدوی پڑا گئی خچا چی ندی من الاخرت دا گا انجام ذکر کی هل اتاک حدیث موسیٰ یقیناً را گلے اتاک خبر دا موسیٰ علیہ السلام نو فرعون بذکر کی دکہ دا موسیٰ تذکرہ و سر رازی یا آئے در گلے اتاک خبر دا موسیٰ علیہ السلام دا حل چی دیکھا نا دا پاربی کی استفہامم دے آیا او حل پاربی کی قد دا پارم رازی یقیناً اذ ناداہ ربه بالواد المقدس طوا کلچ آوازو کو اغت رب رب دا آغا پا کند پاک کی چی توا دا دیر زینو کی دا موسیٰ علیہ السلام تذکرہ من کرد کنا دو میشتو کو منگا تقریبا جو دیر وقت دا تذکرہ سر تیر کرد آخرینی سورتونو کی بیام لگا تذکرہ رازی ہو مختصر اذهب الى فرعون انہو طغا
لارش فرعون بسي يقيننا غسر كشي كريدا فقلن ورتوايا هل لك إلى أن تزكى أيستا منشت ديسر چيزان پاك وأهديك إلى ربك أو لا روخ امتاتا طرف دربستاتا فتخشى بس تويري فأراه الآية الكبرى نويخو داغت نخلويا فكذب وعصى ناغت تكذبوكو نافرماني وكرا ثم أدبر يسعى بيشاكرا كوشيشكو دس كوشيشكو مقابلي دا الله سرى دا الله دا پیغمبر سرى دا الله دا توحيد سرى فحشر نراجم اكرا الخلق فنادى بسوازيوكو فقال نويوي أنا ربكم الأعلى زرب ستاسو اوچتي اما فأخذه الله نكال الآخرة والأولى نراوني هو غلر الله فسزاد آخرته الدنيا إن في ذلك لعبرة لمن يخشى يقينا بديك خامخا عبرت دا پار دا آغا چاچي يريي عبرت قرأ دا خلق دا پار خد آرچا دا پار ندي وسالله وي سوچ خودي كيو كي كنا فدوين پر رپا سول الله تسدي أأنتم أشد خلقا آيتاسو سخت يهي پا پیدائش كي يا دا پیدائش پا لحاظ أمي السماء يا كأسمان بناها چا الله جوڑ کرده ده اسمان سخت ہے کہ انسانان دا پیدائش اسمان پیدائش رفع سمکہا فسواها اچت کڑے دے چت اسمان نو برابر کڑے دے آگا واغطش لیلہا او تیار کڑے دے شپد آگی واخرج ضحاها وراویستلی دے رنہ دا آگا اسمان والارض بعد ذالک دحاها او زمکا ورستو دا غین خورا کڑی دا کورا قرآن کی زیب از دارالو چی زمکا اللہ مخ کی پیدا کڑی دا دلتا یہ ورستا ورست خورا کڑی دا پا دیزان پوکی ورست خورا کڑی دا او پیدا کڑی دا اسمان نا مخ کی دا اخرج منها ماءها ومرعاها رویستلی دی دا غین اوب دا غی او گیاگان دا غی والجبال ارساها او غرونا کلکی ودرولی دی آغا متاعا لکم دا پار دا فائده استاسو ولی انعامکم او دا ساروو استاسو دا رب یقینا قیامت را وستیش نو ذکر دا قیامت باس کی فا اذا جاءت الطامت الكبرى نو کلچی راشی مصیبت لوی الطام آغا مصیبت چی انسان چالا کی خیال مکڑے کرنے دی دنیا کی کلا پا سڑی دی سی سخت راشی دا سڑے و سر چاڑاش عمر لخبری نیشی کولے بیا اگر صدمہ دی سی ہوئی دا آخرت کہ دی اسرافیل علیہ السلام شپے لئی اللہ تا طامت الكبرى یو معنی مصیبت لوئی چاویلی دی ہنگام لویا یوم یتذکر الانسان ما سعا پا دا غورز با یادی انسان آگا عمل چی دکڑے دی وبرزت الجحيم لمن يرى او كارب كريشي جهنم اغا چاته چيني فاما من طغى بس اغا چاته سركشي كرا واثر الحياه الدنيا او غره كرو جون دنيوي او ده سركشي وجم دا ده چي جون دنيوي جون غره كره دي انسان چي كلا اخرت لتوجه نور كي كنا فده كي سركشي پیداشي فإن الجحيم هي المأوى نيقينا جهنم أغزيد وسيدو دددي الله يتم غزاتك وأما من خاف مقام ربي أو أغسوك ويريدو دا بيشي دا رب دا غنا يدا ودريدو مقام من مخي دا فايدة ذكر كده دو مطلب كيديش يعني سوك ويريدو دا دينة الله تبو ودريد أو دا بشان سوك ويريدو دا الله دا شان أو مقام جرى الله عظيم رب دي ونهى النفس عن الهوى او من يكون نفس قبل ده خواهشنا خواهشات تابع داري پر خواهد يرى بمن علمانو ده فائده ده كخا يو سلو ازا يريق قيامتنا طول من وايو كنا وايو كنا وايو تس يريق كنا على بيزو منم چه ده سلو يقيني ده آخرتنا يريق چه كلا ده نفس ده خواهشات ده تابع داري نمانك
أسف أخلق دير خلق. فإن الجنة هي المأوى يقينا جنة زيد وسيدود ددي الذي منتظر أمور بلار تنسك نجي كلا بدا قيامت باسوشو مشركان وبوخ هندل وكلا برازي. يسألونك عن الساعة أيان مرساها تبوس كي يدويتان ببارد قيامت كي چي كلا بي ودريدل داغي يعني كلا برازي فيما أنت من ذكراها فسكي تدا يا دولو داغينا يعني فسكي تدا يا دولو دوخ داغينا ستا داغي دوخ سر السكار أو داغي دوخ تاسر السكار الله داغي وخ خوچات نه د خولې چې قیامت بکله راځي استاکار هغه ير ورکوي هر چی وخت دی الی ربک منتهاها خاص رب ستات انتها د علم داغي دی. انما انت منذر من یخشاها یقینا ته ير ورکوونکی هغه چاته چې یریږي داغي نه نو ير خو رسول الله هر چاته ورکړي ده کنه نه معنی دا ده چې ستا دا یره فایده هغه چا له ورکوي چې د آخرت نه هیریږي نور خو یره هغه هر چاته ورکړی کأنهم یوم یرونها گویا کې دوی په هغه ورځ چې وبویني هغې لرا قیامت لرا اوس خو نه مني خو چې کله یې ولیده که نه لم یلبثوا الا عشیه او ضحاها ګمان به کوي چې دوی وخت نه دی تیر کړی په دنیا کې مګر د مازیګر وخت او ضحاها یا د ساخت وخت د دې مازیګر د دغې ورځې یعنی عشية ما زيغري توي ده ده ورزي أخيراني برخة ده دوحا ساخ توي ده ورزي أولاني برخة يعني دوي تب ده دنيا ده جون دمر لنخكاري چه دلتا گوري دي سالة ندي ويلي چه ورز ورزي نده ويلي گوري ما زيغر يا ساخ نو ده نيم ورزم نشوه كنا ها نيمم نده تب دوي تب دمر لنخكاري. ما پرون یو تفسیر کتو پای کې یو عالم دلته ناشنا خبره کړې ده وی کته دا معلومول غواړي چې څنګه دوی ته د حدیث ښکاري حالانکه دا خو کافران دي او بیا په آخرت کې هلته خو آخرت کې به عجیبه حال خو که اسې ځان پوه کول غواړي نو وي زه برته څه وضاحتونه کوم خو دا څومره ژوند چیرې تیر کړی دی وی دې ته سوچو که دا برته د ټول ورځ یا نیمه ورځ ښکاري موږ ته وایي موږ ته وی دا څومره جولم چې تیر کړی دی که نه که هغه څلوېښت دی که دېرش دی که شل کاله که پنځوس دی شپېته دی سوچ ورته وکړه دقه شان به ته ښکاري چې دا خو یا ورځ و یا نیمه ورځ و دا خو د سترګې رب په اندازه کې تیر شوی دی نو چې بیا په آخرت کې سړی الله ته مخامخ شي الله یې زموږ په حال رحم وکړي. سورة عبس یوه رکو د دوه څلوېښت آیتونه دي مکی دی اتیا نمبر سورت تے مصحف کے نازل دو پہ اعتبار سر سلی رشتم دے دیتا سورت السفر هم ولکی السفر دیتا سورت الصاخ هم ولکی او دیتا سورت الاعمى هم ولکی زکر دی که دا غرون تذکیر دا مقصد دا سورت اللہ رب العزت رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا دا دعوت پا بارکی یو سو آداب بیانی او رټنا هغه بندگانو ته چې هغوی اعراض کوي د الله د دین نه د قیامت نه او ناشکری کوي د الله د نعمتونو او آخرت نه مني او ما تاسو ته وویل که نه چې د دې سورتونو موضوع هغه به یو بل ته نږدې شان نزول رسول صلی الله علیه وسلم سره بعض مشرکان ناست په مکه کې یہ روایت کی رضی چی عبی ابن خلف و سرناس ہو دو دی غٹ سڑے ہو او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی رسو چی دے دا خبر اومنی زکر چی غٹ سڑے خبر اومنی نو غٹ سڑے بے کار اوم غٹ کئی غٹ سڑے کار غٹ کئی پا دی کی عبداللہ ابن اوم مکتوم راگا چی دے پا زڑو صحاب کرامو کے او دیر اچت دا اللہ ولیو او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم موازینو مو گرے او رسول الله صلی الله علیه و آله اکثر دی غزوات له بهر تلل نو دی په مدینه کې نائب کمو نائب امام و دا دی راغه چې ته پوښتنه کول رسول الله صلی الله علیه و آله توجه ور نه کړ مخې ته واره تکبر دلا سنه په دې چې دی خو اسی مونږ سره کینی پاسی
ملګری دې د دې سوالاتو به جواب ورکړو چې دلته د کسان رانه ګډوډ نشي ځکه چې کدوې ګډوډ شو نو د دوی بیا په دې مجلس کې راګیرول ګران ده او نن موقع ده حاشا وکلا څوک دا نشي ویلی چې هغه مالدارو غټو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چمچې چرولې دې څو قریشو کې مالدار چې ګوري نو داګه د تر په کې مالدار او د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر ابو لهب نو مالدار هغه به شي ویلی نتو ابو طالب هغه هم دعوت د دین ورکړې ابو جهل دې شنور ډیر نو دا نه چې مالدار خو په دین نیت چې د دعوت عام شي ولا د اسلام خور کې او دغه ابتدایي ورځې دي په دې ورځو کې خصوصا زورورو ملګرو ته زورت ډېر دی چې تکړه ملګري الله رب العزت آیتونه راولېږل پیغمبر صلی الله علیه وسلم له زورنه ورکړه ویدي څه به دې نه کولې دلیل دی په دې چې الله رب العزت حق ویلو کې حیا هغه نه کوي بسم الله الرحمن الرحیم عبس وتولى تندی تریوکو او مخی وگرزو حدیث کی رازی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بید دا دوم را عزت کو وی دا مبارک کہ اللہ مالا زورن را کرده دا او دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبت تاو گر دا اللہ محبت تاو گر دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر دیس ہر آیت کی فائدی خو وقت بیدی رزیات لگی لکہ دل تیوی وی تندی تریو کو مخی وگرزو چا آیت کی ذکر دے دا دیر امینی دلاسا اگر تے خطاب ہونا کچھ تا دا کارو کو فاللہ دیسی ہوئی وی تندے تریو کو مخی ہو گر دا دا محبت تے دا اللہ دا خفل پیغمبر سر انجاہو الاعما دا دی دلاسا چراغے ورطلون او سخ سخ رونوالے او دا چا اللہ پا قرآن کی ذکر کو پا دے مشہور شوار بلکہ دی سورت سورت الاعمى ویلکی وما یدریک لعله یزکا او سشی پو اکڑے تچکی دیشی چی دیب پاک چی او یذکر فتنفعه الذکر یا بنسیت واخلی نفائدہ بور کی نفائدہ بور کی دت نسیت یعنی دا چتا پسی رامنڈی وی را گئے دارون کی دیشی دستا دا خبر ووری او تزکیهو شی پاک شی اللہ تا نجدی شی نصیت قبول کی اما من استغنا هرچی اگر سوک دے چی زانی بے پروا کرے دے او سوک دی مشرکات خصوصا دکھ جگی جکم ناسو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر زانی بے پروا کرے دا اللہ نا دا اللہ دا دین نا فانت لہو تصدا نو تاگت زان مخی مخی تکے یعنی دیر توجو والا ورکے وما عليك الا يزكى او نشتي پتابان دي سگونا چي اگر زان نپا کئي يعني دمرا توجور تور كي او الله ويزو خطا پا دي کر نراني سمچي دي ولي ايمان نراول واما من جاءك يسعى او هر چي اگر سوك دي چي راگ تاتا چي مندي وي وهو يخشى وغيريك دا اللانا فأنت عنه تلاها نتدا اگر نزان غافل كي كلا هي چري دي سي ندا پاکار انها تذكرا یقینا دا نصیحت تے دا وحی دا آیتنا دا کم چی بیان شو دا قرآن دا خو نصیحت تے بیان ہوئے ارچا تے بیان ہوئے فمن شاء ذکر نو دا چاچی خوخی دا دین دی عبرت واخلی شان دا دی قرآن او دا دی نصیحت فی صحف مکرمہ لکلشی دے پپانو عزت منو کی مرفوعت مطهرة اوچتی کڑیشوی دی پاکی کڑیشوی دی اوچتی دی لوح محفوظ کی دی پاکی یعنی دامنا چی رسی کت دیو شیطانان پی ورزیو او ہر سوک ورزی نانا سورة الواقع کیو کنا لا یمسوه الا المطهرون پاک ملائکو رسی پلا سور دی ذکر اللہ وی بی ایدی سفرا فلا سنود لکنکو ملائکو کی دی کرام بررا چی عزت من نیکان دی قتل الانسان ما اکفر تبادی کریش انسان سمر اللوی ناشکر دی دلتا مراد کافر انسان دی مؤمن اخو دا اللہ شکر دا کی ایمانی پر آولے دی ہرچی دانا شکر دا خپل ربی رون کے دا کافر دی
دي هلاك شيء دي بار خيريت السؤال ترى تدرج الله ولي خيريك ها منك خيريك وخلاته ويدي سيك الله ولي خيريك أبو سيدة خبر السيد قال لا تدخيرو سزورتي دا قرآن في عربي جبه كده كان دي أو دا عربي جبه أسلوب دي عربي جبه كده سوى بلانه دي تباشي نو أسلوب خوال لا نبدل أسلوب أكد عربه دي أسلوب أكد عربه دي دي دا شكر انسان تا گورا پا دي نعمتونو كي سوچ نده کرده نو منکر ده دا اللا نمو دا غد قدرت نو دا خيرت نو من اي شيء خلقا دا سشنا اللا پیدا کرده ده دي لك سوچ خود يوكي كنا من نطفا دا نطفينا خلقه اللا پیدا کو فقدره بي اندازكو هر اندام هر سب اندازي سر دي ثم السبيل يسر بيا لار درا وطوي ورتا سانا کلا ما شوم تلار چا خوری ما شوم پس پوی خدا لار چی دی مور د خیټ نه روزی دا او ته الله اسانه کړی او دن اندازه د مور په خیټ کې د د بدن د د وخت د د وسیدو د ټول الله رب عزت لګولې صرف احسان دغه نه دی ثم اماته فاقبر به ملک نو قبر ته بوتو دا قبر چې ولور کړی دا به احسان کدا قبرونه نه موږ سمره شرمې دی بار به پراته و دا بینونه و دا گندونه او سترانه سوزینه او به د پختنو په معاشره کې را پسې بلیږي پوزه کګه شی و خېټه را پړسې دلی و او یره وی ټک جوړو پسې سترګې به سرم رو باشي نو سي چلې جوړ بنو مړلې دي ټک شینو ټک شي خو مړ شو کنه پوزه و الله ته توبه پوزه شي کګه شو دا خو ساتي و ته کنه پا دی کری نماف کئی نو چی منگ پا دی زمکو پراتوی دا مرگ نباد تقشا او بیدی ویڈیو گانو دا زمانه وی اللہ اکبر دقی ویڈیو گانی بکی دی چی نن پاکی چینجی را کارشو نن تی بین روان دی ننی خلواز دا ننی ویخت ختم شو او دا زمکی لاندی شایو خبو اللہ اکبر دا سو لوی احسان دی سمر لوی احسان دا اللہ دی او دی نورو تا گوره دی نورو مذهبونو آره تا بازی سیزی او باز پا که ما دی دلی دی او قسم خاص مارغان دی اگو تی ورا چی او سوکو سر سکی او سوک سک او جبا دی کم ملک تی دی چاینا تربت دی که ست دی اگوی اگوی سوک کال بعد کال بعد که دو کال بعد دا خپل مڑی دا قبرون نرو باسی او خب باقی دا واسکلتی و تا چیولی او ټوپۍ وته په سر کړي او ویدا دې دوی چې دې کال پوره شو به کیری به کال بعد راوبس هغه یو هغه ویډیو کته ځان سره چې پلاری کینه ولا کو سو هغه ډو کیو او ټوپۍ وته شو دې کوټ مدا دا اوس کم مسل الله شکر چې دین منګل را کړې زمونږه ګمړی می عزتمن پراتې دی الحمدلله او الله ته سوال کو چې الله دې عزتونه د ګمړو لپاره قبرونو کې ورکي الله دیو تداخرت عزتون نصیب ثم اذا شاء انشرا بیا کل چیو گواری اللہ را پورتا کئی با دے دا بل احسان دے دام احسان دے کنا زیر که دویم پر را پاسی دنے نو دا دنیا کی دچ را سو کرو اگر نیک عمال اگر لارو اسی او دا چی اسی جون تیر کرده دے بی دینی کرده دتا ولی دا بدل نمیلائی کلا هیچ چریدی سنه ده پکار سنه ده پکار اوی بستازو پتولی ناشکری چه ہوئی ناشکری نه ده پکار نیجدی ده ناشکری باسو شکر لما یقضی ما امر تروس پوری ده نده ادا کرده اگا حکم چی اللہ ورت کرده ده لخو دروس پوری ده ده اللہ حق نده ادا کرده نه فلينظر الانسان الى طعامه نودي غوري انسان خوراك پلتا کدگی ته سوچ نه کی پیدائش ته ندی ته کو سوچو گه نه راشه ان صببنا الماء صبا يقينا من غرا تو يكدي دي وب خرا تو يول سرا يا خرا تو يول ثم شققنا الارض شقا بيسري كدي دا منز مكه په خسري كول سرا
فأنبتنا فيها حبا نرزرغني كري دي من باقي كداني وعنبا أو انقر وقطبا وانقلي وزيتونا ونخلا أو خناو كجري وحدائق غلبا وباغنا قن وفاكهة وأبا أو ميوا وقيا وخا متاعا لكم ولأنعامكم دا بارا دا فايدي استاسو دا سارو استاسو دا دلائل دي عرصة بدي باني چه قيامت برازي فإذا جاءت الصاخة نو كلا چه راشي غوغونا كنون كيش بيلي الصاخة غوغونا كنين الطامة لك سات محكمة وغوث شاعت دير انسان چارا كي الطامة اغا مصيبت اغا چغا چه سره و سره چارا شي الصاخة اغا چغا چه سره و سره كون شي يوم يفر المرء من أخي باغ ورزب تختي سلي درور خبلنا وأمه وأبي أو دمور أو دبلار خبلنا وصاحبته وبني أو دخزي خبلنا أو دزامن خبلنا روري دا طول نمخ كي ذكر كو زكا چه پرور باني سلي دير نازي چه دا زور ده الله ويتجي بنازي كي دنخو بطول نمخ كي تختي اسو پكار نراسي لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغني د پاره د هر سړی د پاره د هر سړی با د دوی نه په دغه ورځ یو حالی چې بے پروا کړي به یې دی بے پروا کړي به یې د بل سړی نه هر سړی په خپل حال او په خپل ځان کې مصروف دی هغه نه رور پیژني نه پلار نه مور نه زوی وجوه يومئذ مسفرة باز مخونا با پا دغا ورزرنا والي پڑقیگی با ضاحكت مستبشرة خندیدن کی بای خوشال بای اللہ دی بکی زمان نصیبو کی ووجوه يومئذ عليها غبرة او باز مخونا با پا دغا ورز پا غیبان دی دوڑای ترحقها قطرة لپاس بر آگلی پا غیبان دی توروالی دغم دلاسا ده زلت تلاسة اللي تبنغو ساتي أولئك هم الكفرة الفجرة دا كسان هم دوی كافران بدكار دي زكا خوي دا انجام دي سورة التكوير دي تا سورة إذا الشمس كورت وي يو كم ديرش آياتون دي مكي دي يو اتيا دي مصحف كي نازل دو پا اعتبار سرون انبر دي مقصد دا سورة واضح دي تصوير القيامة دا قيامت تصوير ولان دي كول چه قيامت رازين و دا دنیا دا نظام با درهم برهمش او حدیث کی رازی امام ترمیزی امام احمد راوڑا دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی من سره ان ينظر الى يوم القيامة كأنه رأي عين فليقرأ سوك چه دا گواری چه قيامت وینی لکا دی چه پسترگو اینی پا دنیا کی نو دی سورة التكوير إذا الشمس كورت وي أو سورة إذا السماء انفطرت أو سورة إذا السماء انشقت وي لا دري ولا سورة وي آخر يسي باروكي بالكل لك كامت شي تأيني هو بشر تسر شي سوچ بكيوكي أو ويخي وشي سلاة وده ناسي ناسي دي قامت شيني ها يا ناس تدي شي خو یو اوازی په غوږونو لګي چې لکه څوک څه وایي ګوري او یو شور جوړ دی په دې غوږونو څوک لګیا دی سپیکرې په اواز کوي او څه خو څوک دی اخره کې چې کله وویلی شي والله اعلم وصلی الله وي دی بزر قرآن بدګره یار وی دن درس ډېره مزه وکړه خود به مزه کوله ته په شړنګ نه یې هغه به څه قیامت ویني وزارت شرطیه نویم ما سر او سکتا قیامت مخامخ و نلی دو تو گوره بیا دادا پیغمبر خبر دی که شک نیشتی او چی او سی ما سر بسم الله الرحمن الرحیم اذا الشمس كورت کل چه نور را تاو کلیشی نور را تاو هل مطلب داده چی بی نور کلیشی ختم کلیشی وإذا النجوم انكدرت أو كلتش ستوري بنور كريشي وإذا الجبال سيرت أو كلتش غرون روان كريشي وإذا العشار عطلت
او کله چې د لسو میاشتو بلار بی اوخی ازادی پری خودیش الله اکبر داسې به دا خلک په یره کې شيغه عربو ته دا اوخی ډېرې قیمتي دي چې لسو میاشتو بلار بی الله وي داسې سخته به شي چې کله دا قیامت راشي دغه ابتدایي وخت دی نو د خلکو نه به دا اوخی څه شي دا به دې پاتې شي معنه دنیا ټوله دا به تیر شي واذا الوحوش حشرت او کله چې ځنګلي ځناور راجمع کړی شي د دې دوه مطلبه دي راجمع کړی شي یعنې آخرت ته به الله راجمع کوي او دویمه یعنې ځنګلي ځناور چې ته یو بل ته سره یو ځای کېږي نه یو ځای کېږي په یو بل حملې کوي که نه دغه ورځ دې شي د یرې ده الله وایي چې دا ځنګلي ځناور به هم ټول یو بل سره خوا کې ولاړې نږدې د یرې نه به راجمع شي وإذا البحار سجرت أو كلشي دريابون وور بلكريشي دريابون كي بالله وور بلكي قرر دي زمك لاندي قرر دير يولوي تب أو قرمائش تي قد الله قدرت تي منغي نمعسوسو كلنا كلا دي بازو غرونو كي روزي وور دي درم دي چرتك انا ويديو دا دي طول زمك لاندي دي خا دي طول زمك لاندي دا قرمائش دا وور دا تب دا موجود دي خو بعضو ځایونو کې الله راښکاره کړي نو قیامت ته نږدې به په دې دریابونو کې دقه اور راوځي نو دریابونه به څه شي اور به شي او بیا به غزار کړی شي څه ته جهنم ته واذا النفوس زوجت او کله چې روحونه یو ځای کړی شي د څه سره د بدنونو سره واذا الموؤودة سئلت او کله چې د ژوندۍ ښخې شوې جنۍ نه تپوس وکړی شي بأي ذنب قتلت چی پا کما گناه وجل شوی دا قیامت که بدی تپوس کی دی جاہلیت جاہلیت پا زمانه کی بیلون خخولی کن جون دی اللہ وی تپوس بکی دلتا خبر سب دانه دا چی تپوس بدی لور کی گیا و بس هر چا سر چی دی ظلم کرده دی کنه که غدی وجلی دی که باقی دی گزار کرده که دا غدی حق خوللی یار سب تپوس کی گی پا غورسی وإذا الصحف نشرت أو كلشي باني خوري كريشي باني دس عمل ناما وإذا السماء كشطت أو كلشي أسمان نبوستك ويستيشي دا أسمان ببدلي دي دا بوستك أتولي شوي دا بتي الله بس وإذا الجحيم سعيرت أو كلشي جهنم بل كريشي لمب كريشي وإذا الجنة أزلفت أو كلشي جنة راني جدي كريشي محشرتا متقيانتا عالمت نفس ما احضرت پوه بشي هر نفس پاغ عمل چې حاضر کړی دی هر سړی ته به پته وکړي چې د سره وړي دي فلا نو داسې نه ده داسې نه ده لکه څنګه چې دا مشرکان وایي چې دا قرآن دا د الله خبرې نه دي او دا رسول صلی الله علیه وسلم ته بل چا ښوولی دي او قیامت به نه راځي نه نه داسې نه ده اقسم بالخنس قسم خورم زه به پټېدونکو ستورو باندې الجوار الکنس چې رواني الکنس آرام کوي د شپې چې رواني نو ښکاري او چې کله آرام کوي بیا نه ښکاري واللیل اذا عسعس او قسم دے پشپا کل چی شاکی والصبح اذا تنفس او قسم دے پس ہر باندے کل چی سا واخلی واللیل اذا عسعس بلا ترجمہ دام دا او قسم دے پشپا باندے کل چی مخ روالی کل چی راش او قسم دے پس ہر باندے کل چی سا واخلی اس مطلب سا واخلی ہاں روحانه شي ګوره سا چې کله سړی والي څه چل کېږي ته چې سا والي څه کېږي نه ابتدا مونږ اوس مثال وایو ابتدا کله شوې ده صحیح وایي صحیح وایي تاسو هسې وخاندل تاسو به خپلې ناپوهۍ وخاندل او هغه صحیح جواب وکړو او صحیح جواب ته بالکل نږدې دی سا چې سړی وادي که نه نو سر ومره اوچت شي او دا سینه پلنه شي
نسهر خورشي وش بيها فندي تجي ساوالي نسر وشت شو او سينا سشوا بلانا شوا نوشي سينا بلانا شوا نمانا جي سهر ساوالي نسهر خورشي دا قسمنا فدي خبرا إنه لقول رسول كريم يقينا دا قرآن خام خاوي ناد رسول دا چيزت من دي دلتا مراد جبريل عليه السلام دي چي دا دا تبل چانه دي خوله دا قرآن دوی باوی کلبوی پلانی و تخوله کلبوی پلانی دا خو جبريل عليه السلام راوله دي او غيزت من رسول دي رسول استازي تاوي ذي قوة عند ذي العرش مكين خاوند د طاقت دی پنیز د مالک د عرش باندې مرتبه والدی الله ول ډیر طاقت ورکړي یعنی دی د قران را رسول شي او سوق دي سي نشتی چې پلار کې د دنه والی یا د ته نقصان ورسي قران ته نه بل دا چې د الله پنیز لوی مرتبه ده ګوره الله وی معمولی سوکون ده ځکه په ملایکو کې ټول نغوره ده جبريل عليه السلام مطاع من لي شوي دي ثم پدغ زيكي پاسمانون كي ده خبر من لي كي دغه دي مشر دي امين امانتگر دي خيانتم نشي کولي وما صاحبكم بمجنون او ندي ملگر استا سولي وني ګوره د جبريل عليه السلام تزکیه وشو وست تزکیه ده چا د رسول صلى الله عليه وسلم دا الله مونږ ته د قران سند بیانې ها خدي له وني نه دي سید دیلی ونین دی جبریل علیہ السلام تا قطور دی امانتگر دی اللہ نے قرآن راوڑی دی خو ملاقات شوئی دی اللہ ویاو وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ او یقیناً دلی دلی دی آگا پا غال دا اسمان خکارا کی چالی دلی دی دی رسول علیہ السلام دی دلی وَمَا هُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينِ او ندی دی پا وحی باندی بخل کون کی دانی چی وحی باندی بخل کی توسته نبیانی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خلی گیاری توسته بیانی وما هو بقول شیطان الرجیم او نده دا وینا دا شیطان رتلی شوی فا این تذهبون اے کافرانو کم ترب تزی تاسو چر تروانی چی دا وینا دا شیطان ندا وینا دا اللہ دا یقینی دا اللہ خبری دی راوڑ جبریل دی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پزلی را کجی کری دی نتاسو بیا چر تروانی یعنی اللہ دی تب اس کی چی منگتا زیو خواہی چرت روانی ہے یعنی کم اللہ ربانی روانی ہے تا سہولی دی دین لتوجہ نورک ان ہوا الا ذکر للعالمین ندے دا قرآن مگر نصیحت تے دا پار دا مخلوقاتو لمن شاء منکم ایستقیم دا چاچی خو خیستا سنا چی پنی غلار روان شی روان دیش معنی چی دا انسان اختیار نشتی کشتی شتی دیکھ جو چاہ خوخی پنی غلال روان شد وما تشاؤون الا ایشاء اللہ او نشی غوختی تاسو مگر چیو گواری اللہ رب العالمین چی رب دا مخلوقات دے دوانا مسئلی بکی بیان شوی چی دا انسان اختیار شتی دا اللہ دا اختیار لاندی دے اللہ دا مشیت لاندی دے سورة الانفطار ومکہ موضوع و مقصد دے هذه بل نمدي سورة إذا السماء انفطرت بل نمدي سورة انفطرت دي كم تصوير دي قيامت بين شوي نلس آياتون دي مكي دي مصحف كي دو أتيا نمبر دي دي نازل دو باعتبار سرم دو أتيا نمبر دي بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت كلتي أسمان وچوي او التو کل چی راتا اکڑیش دا هر سبق کی گی چی کل اسمانو رہنی و چی کل قیامت رازی دا دا گی نخیل و ایذا الكواکب انتثرت او کل چی سطوری ودوڑی گی التو چی کل بینورشی و چی ودوڑی دونو سشو بینورشو و ایذا البحار فجرت او کل چی دریابون روان کریشی و ایذا القبور بعثرت او کل چی قبرون والر پورت کریشی علمت نفس ما قدمت و اخرت پوہ بشی ہر نفس
پاگا عمل چی مخ کی لے گلے دے او پاگا چی ورستی پرے خو دے ری ہر چا تو پتہ ہو دے ذکر اللہ انسان تو ہوئی چی انسانا ولی دے دی غفلت نہ نرا پاسی ذکر بعض علماء دے دی صورت مقصد دا ذکر کرے و انسان ربی دارول دا غفلتنا يا أيها الإنسان أي إنسانا ما غرك بربك الكريم سشيدوك كليت فرب خبل باندي چيزت من دي سشيد دوك كلي داغ ربنا داغ عزت من ربنا على ولي الذي خلقك أغزاتي چي پيدا كليت فسواك نو برابر كلي فعدلك نو نيغ قدوال كلي اندامونه دل برابر کړی دی قدی دل برابر کړی دی شکل او صورت دل مزیدار در کړی دی فی ای صورت ما شاء رکبک فکم یو شکل کی چې الله وختل جوړ کړی ته کلا هیڅ ری دی سینه د پکار سینه د پکار دوکه کېدل نه دی پکار د الله نه هو جسد بل تکذبون بالدین بلکې تاسو دروغجن غنی حساب کتاب لرا وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ او يقينًا پتاسو بانده خامخا حفاظت كون كي ملائك دي كرامًا كاتبين عزت من دي لكون كي دي دو ملائك تي دار چاسا يعلمون ما تفعلون پوئي پاغسا جتاسو كوي نبي انجام إِنَّ الْأَبْرَارَ لَفِي نَعِيمٍ يقينًا نيكان بخامخا فنيمتنو كي وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ او یقینا بدکار خلق بخامخا پا گرم وور کی کلب دی وور لزی یصلونها یوم الدین ورننوزی باغیت پا ورز دا جزا وما هم عنها بغائبین او نبی دوی دا دا غور نغائبی دون کی روتون کی معنی یعنی دیسی وقت با پی نرازی چی دوی دا وور نا روزی وما ادراک ما یوم الدین او سپو وکڑیتا چی سد ورز دا جزا ثم ما ادراک ما یوم الدین بیاویم سپو وکڑیتا چی سد ورز دا جزا یوم لا تملک نفس لنفس شیئا اگا ورد چی اختیار بنلر یو نفس دا بل نفس دا پار دیشی والامرو یوم اذن للہ او طول اختیار با دا ورز صرف دا اللہ سرئی مانا دا شوا چی اختیار چی طول دا چا سر دے تاسوی مخ کی خبر پورا کئی گا اختیار چی طول دا چا سر دے نو آغا سر رابطہ مضبوط اکی چی او سڑے دا اللہ نا دوکہ کڑی شی نو دیکھو دوکہ کڑی شو دا آغا ذات نا چی دا آغا سر طول اختیارات نو سب دے کامیاب شی سورت المطففين سورة المطففين راجح دارة مكي دي او چه كلا هو چه راجح دارة مكي دي معنى جدي كي اختلاف تا چه مكي دي او كمدني دي دي كي شبك دير شايتون دي دري اتيا نمبر دي مصحف كي شبك اتيا دي باعتبار دي نزول سورة المطففين وتوي سورة ويل للمطففين او ديت سورة التطفيف ولكي سورة التطفيف مقصد ده سورة ده دنيا سبكاوي ده اخرت عزمت شي اخرت لتوجه وركا دنيا لدمر موركوا ذکر پاولے کی آگا خلق ذکر کی چاہ گوی پا ناب طول کی کمے کی او ناب طول کی کمے کول دا دس دلہ سی دار دنیا دلہ سی او آخرت کی سڑے تباکی کم دی دلہ سی ذکر انجام دا دے خلقو ذکر کی آخرت کی کامیابی دا آگا چاہ دا پارا دا چی دنیای پزان سورکڑی نرا بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل للمطففین حلاکت تے دا پارا دا کمی کون کو تطفیف کمی تا ہوئی خوا پا ناب طول کی کمی کول الَّذِينَ اِذَا اَكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ حاغ کسان دی چی کلپ پیمانا اخلی دا خلکونا نو پورے اخلی چی زان دا پارا لی
پوریلی و اذا کالوهم او کل چی پیمانه که یغوی ده پارا او وزنوهم یا طول که یغوی تا یخسیرون نکمه کهی حدیث که رازی چی با دیسی قوم بانی چی ناب طول که کمه کهی اللہ رب رزت قسم قسم عذابون راولی او قهت سالی پی رازی غریبی فقر زمان دی حالاتو تو گوری که زمان دا ملک و زمان دا خلکو التا پا ناب طول که چی التا کمی دوکی دلا کی کی گی کنه یار سڑا حیران شی چلا دیسی و ببلزی کی چرتا کی اللہ گوری دی خلکو لیر اور کی الا یظن اولائک انہم مبعوثون ایا گمان نکی دا کسان چی یقینن دوی برا پور تکڑیشی چرتا سوچ دوی نکی چی دوی ببیارا پاسو لے کی گی ليوم عظيم ورزلويتا يوم يقوم الناس لرب العالمين اغا ورزي وبدرو ليش خلق رب العالمين تا لي اغا ورزي نيري كلا هيتشري دي سي ندا بكار س ناب طول كي كميز ياتي ندي بكار ان كتاب الفجار لفي سجين يقينا لكل دنا فرمان خلقو بسجين كي شويدي کم خلق چی نابطول کی کمی کئی او مجرمان دی نور جرمون اکڑی دی دوی لکل کتاب دی و ریجشتر دی او سجین حدیث کی رازی چی دا لان دی زمکا کی دننا بلکل دی زمکونا لان دی او جیل لی التا روحونا دی بیدنوم جمع کی گیا جانمیانو او التا او ریجشتر دی بایی که نوم لکل شوی دی دو اسنو بکی نومونشتی مخکنه د مجرمانو نمونه لکه یو اداره نمونه ولی که حکومتی اداره چه دا کسان دی لس بینزل لس دوی با جیل لرا ولی خوچه کل اختر ختم شی نسی جین جیل که اللاوی دا بیدین و خلق نمونه اغشتی وما ادراک ما سی جین او سب وکڑه تا چه سده سی جین کتاب مرقوم ریجستر دی لکلی شوه ویلو یوم ایذن للمکذبین حلاکت تے پا دغا ورز دا پار دا تکذیب کون کو او پا دی ریجستر کم دا دی خلکو نمون دیر تی دا چی نیمان الاخرت الَّذین یکذبون بیوم الدین حاغ کسان دی چی دروغ جن گرنی ورز دا حساب کتاب وما یکذب به الا کل معتد اثیم او دروغ جن نگرنی آغا ورز مگر حر زیادتے کون کے دیر گنانگار زکر کاغو ایزد آخرتو من خوبیا با گناونا بندو ما نزکی نمانی اذا تتلا علیه آیاتنا کلچی الوستل اکیگی پدبان آیاتنا زمن قال ویده اساطیر الاولین قسیدی دا پخانو کلا هیچ چری دیسی ندا پکار او ندا قسید پخانو دی اصل وجدادا بل ران علا قلوبهم ما کانو یکسیبون بلکہ زنگ را وستے دے پا ظلونو دے دوی باندے آگا عملونو چی دوی بکاوئے اصل وجہ دات او دا لوی عذاب دے چیز را زنگ کریش اعمال پا ظلو باندے اثر کئی دے منگ تفصیل نور زینو کی ذکر کرے دے کلا ہی چیری دی سیندہ دی سیندہ لکہ سنگ چی دوی ہوئی چا خیرت نیشت انہم عن ربهم یوم اذی اللہ محجوبون یقینا دوی با درب خپل نپا دغ دا اللہ دیدن بوتن نصیب کی نو دا دین ثابت شو چی دیدن دا اللہ با کی چی دوی تی پا پردہ کی نو خنور دیسی خلق شتی چی دا گویو دا اللہ پا منز کیا پردہ نہیں او کچر تر دا خلقو باز گمراہ فرقو علاوی پا آخرت کی دیدنون دا اللہ نیشتی نو کنوے نو بیا دلتا دی عذاب ذکر کولو فائدہ سشو دا خو بیا دا مسلمانو دا پارم دے مو خوچی اللہ دا چانا پو حوالی کنا او توفیق نور کنا آگا بیا گڑی وڑی ہوئی ثم انہم لصال الجحیم بیا یقیناً دوی خام خان نوتن کی دی جہنم تا ثم یقال بیا بوئی لیشی هذا الذی کنتم بیہی تکذبون دا آگا سدی چی تاسو بدا دی تکذیب کو دا آگا جہنم دیکن تاسو بنا منو کاللہ ہی چری دی سی ندا لکا سنگ چی دوی ہوئی چی جنت نشتی و جہنم نشتی و آخرت نشتی یا دیسی ندا چی نیکان خلق او بدعمل خلق دیو شانشی دیسی ندا ان کتاب الابرار لفی علیین
يقينا عملنا مدني كانوا خامخا فعليين كده يلي كل دا هوي عليين دا برا دا عرش بخواكي دا مؤمنان روحنا ملتزي او نمونا مالتبا يرجشتر كلي كلي شويد وما ادراك ما عليون او سبو كلي تجسد عليون كتاب مرقوم كتاب دي لكلي شوي يشهده المقربون حاضري غيتا نيجدي كلي شوي ملائك يعني هر سڑے بگی گوتی نیشی والی ان الابرار لفی نعیم یقینا نیکان خلق خامخا پا نعمتونو کی بئی انجام او نعمتون بینی نم خوی پر جشتر کی دے خنور نعمتون جنت کی دیب پا نعمتونو کی بعض نعمتون اللہ ذکر کی علی الارائک پا کٹونو بئی یا پا پالنگونو بناسی ينظرون غوربا غوربا يوبلتا قب شبا لغي قب مخي ايتونا تير شو كنش يوبلتا مخامخ بنايس او چاويري دي غوربا اللاتا لكن چه مخي ويلو شو چه كافران با پردك اكريش نو مؤمنان با ديدن كي دا الله دا قيامت پا ورزهم پا عرض محشر كي او پا جنت كي هم نو دوی بناسي با پالنگونو باندي غوربا چاتا غوربا اللاتا تعرف في وجوههم نظرة النعيم بيجني بتب ما خونو داغوي كي تازگي د نعمتونو اچا سر چي نعمتونو ډيري کنه د مخ نه پته لګي د مالدار خلکو ته وګوره د دوی بچو ته وګوره د مخونه ترو تازي بیا دغه په مقابل کې غریب ته وګوره عمرې کمی بوډا ښکاری وړکه ماشومی په بد حالي نو د جنتیانو د مخونو نه به د نعمتونو پته لګي الله دې موږ ته نصیب ولا ريدون مور بلار تم نسيبك يسقون من رحيق مختوم سكوليكي جبا بدوي باندي ده خالص شراب ومهر والي شونا ختامه مسك مهر دا غيب مسكي ده دي دو مطلب دي يو چه دا با دي سي گلاسوني گورا جنت جنت کی شراب دو قسم دا بلا فائده ده يو ده شراب ولدا سورة محمد کی ذكر شيو ناغه ستا مرزی لري چې کله دي ځان لرایل دویم شراب دي چې هغه په بوتلو کې په لوښو کې بند راځي خاص نو یو خو معنی دی چې مختوم مهر والی شوي وي یعنی ستا نه مخکې به هغه بل چا نه کولو کړي دا مهر په دې دپاره دی ته به تي اولنی کسې ته به تي سر لري کې او بله معنی دا ده چې مختوم ختامه مسک دلتا معنی دا ختام داده چی اخیرنه گوٹ ختمی دل دا دی شرابو دا مطلب دی اگه با دا مسکوی یعنی شرابی وسکو اخیره که و بکی اللہ گدون دا مسکو کده چی مزیدار خون پا دی خلکی رایش دا بسو چت نعمتو نی وفی ذالک نوز دیتا خود که دا خواه وفي ذلك فليتنافس المتنافسون او پدیکی دی مقابلو کی مقابله کون کی او پدیکی دی مینو کی مینا کون کی یعنی د دې لپاره منډه وای ومزاجه من تسنیم او ګډون دغه شراب او شربه د تسنیم د چینی نه ای ګوره ته چې څه شی روالي ځان له دنیا کې بعض جوس او عصیر داغی کی تبل شی گڈ کی نو بیا مزه کئ ک معمولی کون تگی تاتم لو شو و دی کی وا لک د نیمبو بور واچه دی کی بخوگی و بور دی کی و د گلاب و بور واچه بیا به ولڑی بیا بیس کی دا شراب چ کم ملاوی گی دچ مور په والے شوی دی د پ جنت کی او خاص سینه داگی ته تسنیم و چاګه د بری نره بیگی نو دا شراب چ سکی د دینه بسر لری کی بیا و بگی دگی چینی نو بغڑی وڑی کی او دغه چینه عام عام چینه نه تسنیم چینه د دین او بکی وبګړې وړي کی بیا به وس کی نو چې کله ختم کین په اخره کې وبګې د مشکو یا د مشکو خون مرایش ځکه الله سو یې ګوره عینا چینه دا یشرب بها المقربون چې سکل بکی د دینه نږدې بندگان الله ته خاص چینه دا اوس دا هغه خلکو ذکر کوي چې دینی کانو بندگانو پوری دنیا کې خاندل
إن الذين أجرموا يقيننا غكسان چه جرمونه کرده كانوا من الذين آمنوا يضحكون ودوي چه ده إيمان والو پوري بخنداغاني كولي وإذا مروا بهم يتغامزون أو كلا چه بورتيري دل پاقوي باندي نسترگي بوهلي سمتو ده استرگي بوهلي ها؟ پیخي بكولي دا باش تکه دا پختوری دا سری پا زلو ولگی یعنی اوز دا طول ملگرو خبر سیوا خودیش تکه پا کاری چی بلکل دا دی دا دیزی سر ولگی پیخی بے کولی دا پیخی دا سر پر تنگولو دا پار نو پیخی پا سترگم کیگی پیخی پا شونڈی سرم کیگی پیخی پا لاسونو سرم کیگی دا بدوی کو تنگول بے کنا و ایدن قلبو الى اہلی منقلبو فکیهین او کله چې به واپس کېدل خپل کور والتنه واپس کېدل به خوشحالي کوونکی یعنی سره سره پروا به نه و خو خوشحاله به کور ته لاړو چې یعنی نن موږ د الله په بندګانو پورې خندلي واذا راوهم او کله چې دوی به ولیدل ایمان والا قالو نو وی به دوی چا تعبیر مزیدارو کې مزه به وکړي د پیښې چې کوي یا د خندل چې به مؤمنانو پورې خنو به چا به ووي کافرانو و کافران خو عام خبره یزی سره مناسب دی چا به وی هغه چا چې به مؤمنانو پورې خندل ان هؤلاء لضالون یقینا دا کسان خامخا گمراهان دي څوک مؤمنان وما ارسلوا عليهم حافظين او ندی را لېږلی شوي دوی په هغوی باندې سوکۍ کوونکي د دې دوه مطلبه کېدی شي ښه الله مؤمنانو ته وایي چې دا کافران ولا ګورې په تاسو چې څوکۍ کوونکي نه دي چې دوی به تاسو ته ناسي او دا ګمراهان دي او دا دادي تاسو خپله دینداري کوئ دویو معنه دا ده بعض مفسرین ویلي وایي دا به دې مجرمانو وي چې مړه داسې په موږ باندې څه چوکیداران خو نه دي چې موږ وینو موږ ته به نصیحتونه کوي د دوی زموږ سره سوی مد فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون نو نن ورځ هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی کافرانو پوری بخنداگانی کئی پا کم ورز قیامت پا ورز علی الارائک ینظرون پا پالنگونو بی گوری با هل ثویب الکفار ما کانو یفعلون یقینا بدل ورکڑیش و کافرانو تا دا حق کارونو چا غوی بکول یا آیا بدل ورکڑیش و کافرانو تا دا حق کارونو چا غوی بکول ورکڑیش معنی دا چی دوی سر زیادتی نده شوی دا دا دوی دا اعمالو بدلوا سورت الانشقاق مکی دے پینزیش آیتون دی مصحف پا ترتیب سر سلور اتیا نمبر دے نازل دو پا اعتبار سر دری اتیا دے سورت الانشقاق و تمویلے کی گی سورت اذا السماء انشقت سورت انشقت دی کم دا قیامت تصویر بین شوی دے چی دا طول کائنات با دیسی منگویلی شو چی تصویر القیامتی باستسلام الكون لربه طول کائنات بغاڑا کی دی اللہ تا او دا طول عرصب اللہ تا واپس کی گی پا دی کی یرم دا نو پا دی کی امیدم دا گورا کمزی کے قائدہ یاد کا کمزی کی چی اللہ دا قیامت باس کی مقصد پای کی دا دی چی وی رئی آگا سوک چی سوکی نمانی او چی سوکی منی اگوی دا پارا بکی زیرے جی بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت كلتي أسمان وتشوي وأذنت لربها وحقت أو وكي دي رب خبلتا أو لايق دي أغيسر وقيا خودا خبر أبو من إذا چا دخبل رب أو فكار ذا لايق وسر دي جوية ملاري نشتي ها زكي چي أسمان مخلوق تيكن اللہ و توی تا وچوا تا مات را مات شا اسمان سر بل سے اختیار شتی چی نہیں کئی نشتی بل اختیار و اذا الارض مدت او کل چیز مکہ راخ کو دیشی کل چیز مکہ وچو دی دا دین باگا بوجون او ارسر اوزی و القت ما فیها و تخلت او را گزار کی آگا چی باگی کی دی او خالی شی دا با قیامت تنجدی کی گئی گئی وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ
او وكي دي ربخ بلتا او هم دغا ورسر اللايق دي ديكي ديتا مشارة دا چه دا زمك واسمانونا دا الله دا حكم خلاف ورزيني شكوالي نو چه الله انسان تا حكمو كي دوين پير درا پاسدو نو دي با بلالاري دي سر بيا يا ايها الانسان اي انسانا وكي ديت إنك كادح إلى ربك كدحا يقين أنت تكليب تيرون كي رب خبلتا فتكليب تيرولو سرا يا مشقت كون كي رب خبلتا فمشقت كولو سرا فملاقيه نملاويدون كي داغ سرا دي مطلب داري جي هر سرى لجا دي كوشش كي كوشش غطول كي كنا بدعملم كوشش كي دي نیک عملم کوشش کی هذا کم ملگری چې موږ سره تلناستی او دا اگر که مشقت و طویل مناسب ندی خو سنسا تکلیف که تیر کړی به نو د دې باره کې دلته واوره بیا دا روجه او دا نور عبادت هر انسان مشقت کې دی خو مشقتونه د ټولو یو شان نه دي الی ربک پرسیدو کی رب خپلتا یا تو واپس کیدون کی خپل رب تا فملاقی نو هر سڑے د خپل کوشش سر مخامخ کیدو ولر قیامت کی ملاقی کی ضمیر دی کوشش تراجی دی یو قول داد سچی کہ التب سر ملاقات کی دویم دا وی فملاقی کی ضمیر اللہ تراجی دی نو تم محنت کی لیے کوشش کے یہ عرض میں ملاو شی چاہ سرا اللہ سرا نو بیچی ملاو شوی آل تب ادو قسم خلق تی فاما من اوتی کتابه بیمینه بس آغا سوک چی ورکڑی شو آغا تا عمل نامد آغا پا خیلا سرا اللہ دی منگ تم نصیب کی فسوف یحاسب حساب یصیرا فسوف یحاسب حساب یصیرا نظر دا چی حساب با اکڑی شیر دا سر حساب آسان دیتا سوئے لکی دا کم حساب دے عرض بارک اللہ فیک رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویلی کنا مؤمن سر حساب عرض دے مناقشہ ندا عرض یعنی اللہ با تو خی گورا دا گناہ دی کڑے و دا دی کڑے و دا دی کڑے و بیا با تو ویزے ما دا بانی دنیا کم پڑ درا چو ری دلتا دا بانی پڑ درا چو دا غلنڈی حساب دے او حدیث کی رضی تھی چا اللہ مناقش شورو اکڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے یقینی جہنم تیزی مناقش ولی دے ولی تسے جواب رکے اللہ دے مؤمن سرے چی دا حساب کی دا کم حساب دے عرض دے پیش کول دا گا اعمال بصرف مخامخ کڑیشی ورتا رینی سی پکی اللہ نا وینقلبو الى اہلہ مسرورا او واپس بشیخ پل اہل تا خوشالا اہلی سوک دی جنت والا ٹھول دا اہل دی خپل خپل وان چی کم جنتیان دی یا جنت کی چی دا کمی ہوری دی دار دا اہل دے کر دوی تا واپس شی خوشالا و اما من اوتی کتابه وراء ظهری او هرچی آگا سوک دے چی ورکڑیشی آگا تا عمل نامہ داگا ورستو دا شاہ داگا نا نورو ایتونو کی دی گست رب تا نو دا اصل کی ورکڑی کی گی پا گست لاس خلاس بے شاہ تا کڑی ولا نو پا گست لاس کی شاہ تا ولی دا زیلت تا پارا دا زلیل کولو دا پارا بل دا چی طولو تا خکارش یعنی او سڑے ورکے عمل نامی آگا ستو دا پارا او طول مخلوقات ولار دی او دا عمل نامہ لاسو لشات تاو کڑیشو گس لاسو عمل نامہ ورکڑیشو دا دین بلوی زلت شدی یعنی اعلان چی دا سڑے سدی جہنمی اعتباشو فسوف یدعو ثبورا نزر دا چرا بلی با حلاکت لرا خیری با کئی زانتا چیزا مر شوئے زب بلکل ختم شوئے ویسلا سعیرا اور ننوزی با ورسو زون کتا انه كان في اهله مسرورا يقينا دي اهل خپل کی خوشاله وو کم جی کی دنیا کی ابل گور جنتی وو سلا خوشاله اهل
د په دنیا کې د خوشحالی جون تیر کړی او سړی به چې ګوري خوشحالي ناروا ده نه فرق دی دې خوشحالۍ کې او روا کې دې داسې خوشحاله و چې بالکل د آخرت نه غافله و نه الله یادو نه آخرت نه حساب کتاب چې بس دقه دنیا ده دقه بچی دي دا خزره دا ملګري دي ځکه الله څه وایي انه ظن ان یحور یقینا د ګمان کو چې هیڅ چیرې به واپس نه شي الله ته بلا ولنا إن ربه كان به بصيرا بل كي يقينا ربددا و پد باندي لدون كي بل كي رب دد و پد باندي لدون كي دا مطلب الله خدا ارسن اٹھ کول کنه فلا ندي سندا سدي سندا چې دی واپس کی دی نش الله و دي سنو واپس کی اقسم بالشفق قسم خرم بسروالي دما خام والليل وبشب باندي وما وسق او تشبي راجمكي شبسي شي راجمكي طول مخلوق بارك الله فيك بشبكي طول مخلوق واپس راجي خپل زينت نو بسروالي قسم ما خام غسروالي اولكي چي ولگي او شپ او سچي راجمكي والقمر اذا اتسق او بشبو ميكلي چي پورشي تسوار لسمي سبومي لتركبن طبقا عن طبق خامخا تاسو بسوار سوريغي پا يو حال ورستو دا بل حالنا دا خوي ترجمه دا معنى دا شوا چه تاسو بور تيريغي الله اكبر مشرکان وي چه بيارا پاسه دا شتي نشتي بيا بكي ويچارا وسته دا الله وینه تاسو په احوال تیری دی دیسی خونه دا گوره ما سر ٹیب نی گنه ظلمی کی جی دیر سمی تا اس تا بیان کر و دیسی کاسی دی فائدی تو گوره الله قسم خورو دا ما خام پا سرو آگی بیا پاگی بسی سر آشی شپر آشی تیارا دا سپومی ارزی تیری گی پورش بیا تیریگی سورت یاسین کی حتی عادک العرجون القدیم دا چوکی پشان شی زڑا چوکا دا شان دا انسان بانی مراحل دی دے دا نطفے قطرہ بیا دیرے دو دنیا ترہوتو بیا زوانی رالا بیا زور را گئے بیا پکمیدو آخر دا چی بالکل لار چی لار اللہ وی خبر ختم نشوا پا نور مراحل بورزی برزخت نو پا برزخ پسی اللہ تا ودری دی اللہ تا چی ودری گی بیا قسم قسم احوال دی نو بیا یا جنت تا یا جہنم دی پوشوی کنا اسمنی پو فما لهم لا یؤمنون نو سو وجد دویل رچی ایمان نروڑی وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ او کل چل وستلے کی پا دوی باندی قرآن دوی سجدہ نہ کی اللہ تغالا نیج دی نمانی دا اللہ توحید دا اللہ دین زکا خودوی ایمان نروڑی کرن تکبر پکی دی بلی اللذین کفرو یکذبون بلکہ آگا کسان چی کفر کڑے دی دروغ جن گڑی سد دروغ جن گڑی ہاں قرآن چاوئے قرآن زکر چی نیج دیرے چی قرآن تا سجدہ نہ لگے قرآن چیوئے لے چی دوی سجدہ نہ لگے ولی زکر چی علت دے منی نا نو آخرتم مناسب دے زکر چی دین سو ایت مخی دے سباسو آخرت واللہ اعلم بما یوعون اولا پوہ دے پاغس چی دوی راجم کی پس کی پسینو کی یعنی زورنو کی گورے دوی تا خب پتر چیدہ قرآن یقینی کلام دی منوی چیدہ خبری دا بشر نیشی کہ دی اللہ ویز ما تے دے زورنو حالو معلوم دی فبشیرهم بے عذاب علیم نو زیر ورک دوی تا پا عذاب دردناک سرا الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات مگر آگے کسان چی ایمان را ولی دو عملون اکڑی دینیک لهم اجر غیر ممنون اگوی لرا اجر دے نختمی دن کے چاچے قرآن منہ لے دے دا غوی دا پارا عجر دے نختمی دن کے سورة البروج مکی دے دویش آیتون دی
مصحف کې ترتیب 15 اتیا دی نازلېدو په اعتبار سره ویشتم دی دي ته سورة البروج هم ویل کیږي دي ته سورة ذات البروج هم ویل کیږي مقصد د سورة د الله طاقت راښکاره کول چې د مؤمنانو زړونه مطمئن شي او صبر وکړي مضبوط پاتې شي ځکه چې دې کې به قصه دغه اصحاب الاخدود ذکر کیږي چې اوسره زیاتې شي الله رب العزت هغوی په دین باندې بیا مضبوط پاتې کړي نو دلته اوس مکی دور دی مسلمانانو باندې هم سختي دي الله ورته هغه وخت را یاد کوي نو یو خو د هغوی په شان مضبوط شي دویم دا کافران به مانه خلاص نه شي څنګه چې الله هغوی تباه کړي دي څه به دویم را ونیسي بسم الله الرحمن الرحیم والسماء ذات البروج قسم دے پا اسمان غٹ استورو والا باندے البروج استورو تے ویلے کی گی پارا بھائی کی غٹ غٹ استوری نہیں آگے تا بروج ہوئے یا پا اسمان کی دول اس بروجو نہیں دی مخی مانگ دے باس کرو زئی نہیں دی یا معنی در آدھا والیوم الموعود او قسم دے پا آگا ورد چی وعدے شوی دا اکم ورز دا قیامت وشاهد ومشهود او په حاضرې دونکي او حاضر کړی شوی یعنی یو خو ګوا دی یو هغه څوک دی چې ګواهي پې شوې ده یا ګوا کړی شوی دی پې ګواهي پې شوې ده یا ګواهي پې کړې ده اوس دې کې سمراد دینو دا خو عام اللہ ذکر کری دی مفسرینو دیر خبری ذکر کری مشہور پا کی دادا وی گوا شاہد چی دی اگر دا جمعی و رزد مشہود حاضر کری شوی اگر دا عرفات و رزد خود دیکی عموم بے پریدو دیکی عرص دن در آب لکہ گورا قرآن او انسان قرآن گوا دے شاہد دے انسان مشہود دے دا قرآن پا گوای ورکی کنا بورکی انسان او داغا اندامونا نو اندامونا شاہد او انسان مشہور پتا بانے گوائی وکڑے کی گی او آگا گواشو او دی سے پسی بھی آزا او دی ٹول پکی دن نرازی دا قسمونا قتل اصحاب الاخدود حلاکڑے شوال کندی والا دا قسم پا دی خبر دی چستا دا رب ہم لڑی رسخت دا اگر کندو والے تباہ کری تھی لقد قتل اصحاب الاخدود یعنی یقیناً پر تحقیق سردہ مطلب دی چی کندو والے تباہ کری شو اصحاب الاخدود واقعہ دا ما مستقل بیان کیم ذکر کردے صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا او دلتا تفصیل نہیں شو بیانا ولی وقت نشتی حاصل دا چی دا یو علکو عبداللہ بن تامر نمیو او دا عیسیٰ علیہ السلام دا زمانی نورس تو یو باچاو دا اگر سر جادوگر و اگر جادوگر بودا شنو دے باچاو رتوی وی یو بل الک را پیدا کا خود کے الک چی ذہن کی دار سکینی ناغو بستا پزی جیتا مر شو آگو یہ سید دا الک دیزان سر راو سو جادو بے ہوتا خود دے و پلار کی بیا دے و راہب خوالا تو یو پیر خوالا عابد اگر سر اون کیا ناسو دلتا ہو رہا تو دے بیا یو رز پا لارا بانی روانو نو یو غاڑ زناور یا ازدہا مخی لرالا چرا خلقی طول منع کرو نو ایدوی چرا شو گورا چی دا راہب رشتے ہوئی کنوئی نو دا اللہ نومی واغستوی دا اللہ پا نوم اخواش ہوئی شرم اگا اخواشو ایتا پتو ریزی رسلی دا خبری دا رشتی گیتی باس پتا بچی خلق را ماتشو دا اللہ نوم بے واغستو پسڑی بے دم واجو بخشو برگے مرض برے چواب خشو دے دی باچہ سرے درباری وغڑو نو اگر دے پسیر آنے اگر دے خبر ووری دے خار کی خبر ہو چلے دے اگر دے تدیسی کیا گویا وی اللہ کی خوزد اللہ نو ملن اللہ نو بجوا اس دا اگر روکش اگر پی بیمان ناو باچہ دے اگر خبر شو دیر تو پوسن و پوسن آخر دے چاکے پارا بانی دوک تکڑی پمنز نیم کو اگر کم چلا گا درباری او دا علی کراوانی چراوانی او دا قتل دیر کوشی شوکو دا زگورا قسم مختصر بیانو
غر لبوتو خالته ونشو درياب لبوتو خالته ونشو اخر کودی دی ماشوم بخپل ویډی رو خيارو وګوره کما وجنی زته طریقه خیر هغه ده بچای ریدو چې خلک رانه واړول کنه چې اوس دې مړش وی ما با جوړن کیو زیته او بیا به غشه روالی د کم غشی چې ما سره پراتری هم دا دینه بر روالی په لندکی به کیږي او دي سي بووي چي بسم ربي هذا الغلام زدي ولم برب د دي ماشوم فنوم د رب د دي ماشوم دي الك لو بسي زاني قرباني كو الله دين د برخه د شي زواناني او منغا فمانزه كي چي زمون كم هلي او د خپي چي من كم بدلو را بدلو كل دي شو تراو كو تاجي او خلقو دين نه دا قربانياني ورکړي چي اچھی دا خلکو ته خدا قصه معلومه شی وکړه چیر بچا سړې نشي وځلې اچھی دا شیر واغه سو ویوشتو کنه هغه سره غلط مړ شو ختم دا قصه ګوره ختم شو درې ته هم جلې ذکر دلته کړې دي او حدیثونو کې قرباني ور کړې نو خلکو ایک دم چې کړې وي آمنا برب الغلام من طول بیجود دی الک پر رب ایمان راوړې دي او دغه ختم ده دې سره مسله خړې شو هغه چې ما څه کول د وښو څه نو کندې وکنستي خندقونه غوټ غوټ او بای کې ور ولګو دا مسلمانانو ته ټول گزار کړ یو زنانې په کې راوستي وا هغه سره ماشوم مو حدیث کې راځي هغه وته گزارل نو هغه وېرې د لګو ودرې ده ګران لري چې سره ور کې سوځي او دې سي مخامه کو ته پته چې ولېګو نو چې لکه ودرې دې ماشوم وته وایي چې مورو ودرېږم مور زه د الله لپاره حکم ځان سره چې بچی روان کړم داسې سختي به خلکو راغلي موږ دې ماښام ته نږدې که څوک راسره معمولي خبر وکړي تو تا ته کسې پته نه شي زما روژه ده یعنی دنیا مې په سر راغستې ده زما روژه ده دین دپاره خلکو قربانیانې ورکړي دي النار ذات الوقود چې پکې وور و ډېر خشاک والا په کوم ځای کې وور اخدود کې په دې کندو کې وور و ډېر خشاک والا اذ هم علیها قعود کله چې دوی په هغې باندې ناست وو د کافرانو ته په دې د کندو په دې غاړو ناست وو وهم علی ما یفعلون بالمؤمنین شهود او دوی په هغه کار چې دوی کوو په مؤمنانو باندې ګواهی کوونکي وو یا تماشه کوونکي وو مزیتی اغستی ما شمانانو چیغی والی سوزیدو زنانه سوزیدی نارینه سوزیدو دوی ننداری کولی اللہ وی وما نقمو منهم او بد نگن لدوی داغوینا الا ان یؤمنو بالله العزیز الحبید مگر دا چی اغوی ایمان را وڑا پا اللہ چی زور ورستا علی شوید دقی یو عیب دوی پاو کلی دونو دا دوی تا پاو کی عیب کاری دو نور خبل سما سلنا الذي له ملك السماوات والارض اغزات تي اغدر با چايد اسمانون و دزمكي دا والله على كل شيء شهيد او الله پارشي باندي خبردار دي ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات يقينا اغ كسان چي تكليفون وركي يا تكليفون وركدي دي مؤمنان سلو او مؤمن خزوتا دا یاد کی دا خبر ها دا سید کافرانو د پاره نه دی چې کافرانو مؤمنانو له تکلیفونه ورکړي مسلمانان چې تکلیفونه ورکړي مؤمنانو لا ځینې هم الله ته پوس کوي ثم لم يتوبوا بیا توبه نه دی وستلې فلهم عذاب جهنم نو هغوی لره عذاب د جهنم دی ولهم عذاب الحريق او هغوی لره عذاب د اور سوزونکي دی ان الذين امنوا یقینا هغه کسان چې ایمان راوړي وعملوا الصالحات او عملونه کړی دي نیک لهم جنات غوی لپاره جنتونه دي تجري من تحتها الانهار چې بیږي بلاندې داغې نه ولي ذلك الفوز الكبير دا کامیابی لویا ده ان بطش ربك لشديد یقینا نیول د رب ستا خامخا سخت دي الله مهلت ورکې خو چې راویني شي بیا سم سخت رانیودي لکه اصحاب الاخدود تبا کړي او زیر ورکی مؤمنانو تا خصوصا مکی والا مؤمنان چې کم کمزوری
ستاسو رب بيروني سيدا ستاسو دشمن. إنه هو يبدئ ويعيد يقينا الله نوي پیدائش كي ودوبار بي كي وهو الغفور الودود او غدير بخن كون كي دي دير مين كون كي دي ده مؤمنان سر دير مين كي. ذو العرش المجيد خاوند عرش دي لوي عزت والده فعال لما يريد كون كي داغ سده چه سو واري نو دا رب استاسو دشمن راونيسي بيوتوي هل أتاك حديث الجنود يقينا راغل ريتات خبر دلخكرو فرعون وثمود ده فرعون وده سموديانو بل الذين كفروا في تكذيب بل كاغ كسان چه كافران دي فتكذيب كي مصروف دي كلا قرآن در وجن گني كلا الله قدرت كلا پیغمبر كلا آخرت والله من ورائهم محيط او الله ده هر طرف ده دوی نرا گیرون که ده الله ته گیرا چولی ده لکه سنگه چه فرعونیان و سمودیان تبا کردی ده سی دویم ده الله پا علم کی دی الله ته غافله نده ها مؤمن لپا کارده جی توجه قرآن لورکی او بلده چه دوی لتکذیب ده قرآن نو پا کارده کافرانو لرا بل هو قرآن مجید بلکه ده قرآن لوی شان والده لوی عزت والده او که عزتون غواری کنه نو ده دی کتاب سر خپل تلون مضبوط که فی لوح محفوظ پا تختو ساتل شو که ده ده اگه پا لوح محفوظ که ده ده اگه نرا کس کده شوه ده سورت الطارق سورت الطارق مکی ده ولس ایتون دی مصحف که ترتیب شپک اتیا ده ده نازل دو پا اعتبار سر شپک دیر شم ده دیتا سورت والسماء والطارق ملکی مقصد دا سورت چی انسان اللہ تانا خبر دے دا دی ہر سب دا سر حساب کی نو دا اللہ لحاظ کا و مراقبت اللہ لحاظ مطلب یعنی دا ہر وقت زانتا مغی تساتا چی اللہ تائینی او ستا اوری او حساب بکی بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء والطارق قسم دے پا اسمان والطارق او دشپی پر اتلون کی ستوری باندی الطارق اگر ستوری تو ویچی دشپی رازی وما ادراک ما الطارق او سپو وکڑی تا چی سدے دشپی را اتلون کی ستوری النجم الثاقب ستوری دے زلیدون کی ان کل نفس لما علیها حافظ نشتی حسی او نفس مگر اشتی پاغبانی ساتون کی اللہ رب العزت قسمون دید پارا خوری گورا چیتا پا دی خبر پوشی چی انسان چی سکی پا دبانی ساتون کی اشتی اگا اللہ دے دا طول اعمال نوٹ کی چاویلی دی ساتون کی یعنی دا کرامن کاتبین تی مراد دی خدا اللہ نو بکم جی کی خلاش فلینظر الانسان مما خلق نو دی گور انسان چی دی سن پیدا شوی دی گوری چی اللہ سر دی مین محبت دیر شی او دی اللہ عظمت تی پزر کی کین نو دی خبرو کی سوچو که کن و دی گور انسان چی دی سن پیدا شوی دی خلق مما اندافق پیدا کری شوی دی دو بو توپ و هن کنا يخرج من بين الصلب والترائب روزي دا منز دا شا دا سڑي او دا سيني دا خزينا دا كم وبونه چه انسان پیدا ده نو دا دا سڑي پا ملا کی دي او دا زنانه دا سينو پا دوکو کی دي او زکا بچی تا دا زور و طاقت دا پلار نمیلاوی او کم سڑي چه زڑا وری طاقت وری دا صفات بیا دا اگر پا بچو کی او رحمت او شفقت دا انسان تا دا مور نمیلاوی کی دکا چی سینا اگر دا رحمت او دا شفقت زید دغشان پلار ای سخت پلاریم سخت او مور دیر مهربانی پلارون مهربانی او مور دیسی نرم دیل دیر رئی
إنه على رجعه لقادر يقينا الله پر اوپس کولو د دې باندې خامخا قادر دی کوم رب چې پیدا کړی دی دیسی هغه نشي اوپس کولی قادر دی اس یو خبره ته کوم خو جوړ سوچ وته کې موت نه یو موت موت من یو وخت کې د خپل پلارانو په شاګانو کې براتو لکه سوچ دی ته وکړي چې خپل حقیقت ته معلوم شي من یو وخت کې د پلارانو په شاګانو کې پراتو او د میاندو په سینو کې نو ډېر بره مزه دکه زموږ حقیقت او بیا انه علی رجعه لقادر اکله ته واپس کیږو یوم تبلی السرائر په هغه ورځ چې راښکاره به شي رازونه ډېره د یرې ورځ ده پټ پټ رازونه به راښکاره کیږي مخکې خلکو ډېر څه نه و لیدلي اوس لکه کله داسې وشي که نه سړی وي دا کار ما نه دی کړی حکومت ونیو په دې جرم ثابت شو دوی دا کار ما نه دی کړی او څنګه دې نه کړی راشي ور ټیک ورته وچلی تا څنګه نه دی کړی یعنې ما ته یې ورچا ووي وایي د حکومت سره دا طاقت شتي چې دا کوم موبایل چې تا سره دی په بعضو حالاتو کې اضطراري حالات جوړ شو دا سړی لوی مجرم دی او د دې راګیرول لازم دي نو په بعضو حالاتو کې دا موبایل ستا په جیب کې چې پروت دی د دې په دې کیمره باندې ستا نه آډیو ریکارډینګ هم کیږي ستا نه ویډیو هم کیږي د دې خبر نه دی دی دله کولو کړی دی دننه دا ته او شوي دی خلکو ته خولی دی دا ورته نه دا ستا خبرې نه دي اکه ستا موبایل تا سره جیب کې پروت دی دا د انسان خبرې دي د الله سره به زموږ څنګه ریکارډ پروت دی الله سره یو ریکارډ پروت دی کنه چې هغه ته دا هر څه وچلی ده چې دته نه رازونه رازونه سینه کې چې دي موږ وای پټ دي موږ وای تیاره ده موږ وای کمره کې یوازې یم الله یې په ورځ برخ کار کیږي فما له من قوت ولا ناصر نو نه به یې د لره هیڅ طاقت او نه مدد کوونکی والسماء ذات الرجع قسم دې په اسمان چې خاوند د باران دی الرجع واپس کېدو ته وایي کنه نو بار بار را واپس کیږي په باران سره والارض ذات الصدع او قسم دې په ځمکه چې چودون کې ده وچودینو فصل ترې وځي انه لقول فصل چې یقینا دا قرآن خامخا وینا ده جدایی کوونکي د حق او د باطل په منځ کې دا قسم دې لپاره وکړ وما هو بالهزل او ندی دا او ندی دا د ټوغو خبرې یا د کله د قرآن دې ټوغې ندی ګورې ها انهم يكيدون كيدا يقينا دوی چلونه جوړي چلونه چلونه سره پر جوړي چې دا دین ختم کی دا قران ختم کی واكيد كيدا او چلونه جوړوم زه په چل جوړولو سره یا زه تدبیر کوم په تدبیر سره یو چل د دوی یو چل د الله دی فمهل الكافرين امهلهم رويدا نو مهلت ورک کافرانو لرا مهلت ورک دوی ته لګه مودا صبر وتوکا هر څه په خپل ټیم باندې کی سوره الاعلى سوره الاعلى مکی سوره ته نل سایتون دی مصحف کی واتیا نمبر دی نازل دو په اعتبار سره اتم دی نمد الأعلى بل نمد سورة سبح اسم ربك الأعلى دريم نمد سورة سبح مقصد ده سورة سوچ بكيوكي تذكير النفوس بمنة الله بمنة الله الأعلى نفسون تدى لا إحسانات رأي دول نشير دوي دا غسر التعلق جورشي أو دا آخرت تربط توجوشي أو دا دنيا سر التعلق اغا لگرا کمش حدیث کی رازی پس ای مسلم کی دے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم با پا عیدینو کی اخترونو پا منزونو کی او دا جمعی پا منزے کی اولنی رکات کی سورت الاعلاوی دویم کی سورت الغاشیہ او دا سورت الاعلا دے دی پا سورت الغاشیہ دے او یو روایت کې د سیم راځي امام احمد راوړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کله درې رکعات وی ته روکړو ګره نو په اولنی کې به سوره الاعلى وي سبح اسم ربك الاعلى په دویم کې قل ایها الكافرون په دریم کې سوره اخلاص
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. پاکی وای دنوم در رب خپل چی اوچتے ذاتم اوچتے شانم اوچتے او زورورم دے. الذي خلق فسوى. اغا ذات چی مخلوق پیدا کرده دے نو برابر کرده دے. والذي قدر فهدا. او اغا ذات چی اندازه کرده یا اندازه کرده دے مخلوق نو هدایت ورته کرده دے. دا مخلوق دی سم ندے پیدا کرده اول خوی خبر برابر پیدا کرده دے بیای دا دوی دا پارا هر سپ اندازه ور کرده دی تقدیر او بیای دوی تا هدایت کرده سمتب دے د جون د تیرولو لاری و تخوری دا چی جون بسنگ تیر طول مخلوق تا طول دیکی زناور پیریان ساروی انسانان طول. والذی اخرج المرعا. او آغا ذات تی چی راویستلی دا گیا یا واخا فایده تیالی تاسو ساروی پکی سری فجعله غثاء احوا نگر زولی دا آغا خشاک تور تک تور شی دقشن واخا اشاره دیتا دا چی دا هر شی دا پار زوال شتی دا سی چی اللہ پیدا کردی دی کنن دا چیزی کرشو چی اللہ پا خانداز پیدا کردی دا لاری و تا خوله دا طول ختمی دون کی دی پاتی کی دون که ذات سب سوکتے اغا اللہ دی. سنقرئو کفلا تنسا زرد چی وبلولو من قرآن تاتا نتبی نهیره دا دا پیغمبر سر یه روا سورة القیامة که پرون خبر تیرش وکن اغا با دا جبا دیر زر خوزول دا شوم دی چی ما نهیر نشی اللہ توی نانا منگ بیتا توایو تانا بنهیری الا ما شاء الله مگر اغا چی اللہ یو گواری سمطلب شو چی کم منسخیی انه یعلم الجهر وما یخفا یقینا اللہ پویگی پخکارا و پاغ سچی پٹتی ونیسرو کلیل یسرا اسانی باو کتا سر اسان دین طرفتا یا اسانتیا طرفتا جلی سا مطلب دی نو یو مطلب داری چی دا قرآن با منگستا پا جبا دا دی تلاوت اسان کو دا بتانا یری گینا خب اسانی بیلولی یا دا چی دا کم بود چیستا پا اگو پروت تی دا دعوت دا بسکو اسان بگو سمت با دا اسان بگو طالب طاقت ترکو دا بوج برا تسپکو دا مطلب دی نو بس تا دعوت کوا فذکر نو نصیحت کوا ان نفعت الذکر کچرت فائدہ اور کول نصیحت کولو دلتے دی رکھتا خبر ازلتا رازی چی اللہ وی نصیحت کوا کچرت نصیحت فائدہ اور کولا مانا کچرت فائدہ نور کولا نبیا نصیحت مکوا کنے دیسی ندا دیسی معنی نشوا دیسی شوا کن نو دی فدیب نظام پوک دی مطلب سدی زبت یسو خبری کو مختصر یو امدقہ مطلبی دی چی نصیحت کوا کدوی لفائدہ ور کئی او چی فائدہ نور کئی مکاو باز علماء دقا مطلبی دا باز علماء ویسنگا خالتی او خبر دا لکه او کستی زید نمی دی زید لنصیحت فائدہ ورکی نورکی موتا تا پتہ لگی بدی علم دا چا سر دی دا اللہ سر دی اوس اللہ پیغمبر تا لکه نوح علیہ السلام تویلو چی نور سکتا سر ایمان نرور دی خبر ختم شو نکو نصیحت آگا ورکی فائدہ شتی نشتی نو معنی دا چی منگ با میشه نصیحت که وجه دادا چی دا خبر پا وحی سر معلومی گی اللہ منگ تا وحی نده کری چستا نصیحت فائده ناور کئی پوشوی کنه دویم بل قول دی که داده چی دا این پا معنی دا یقین سرم رازی پار بای که نو بیا به ترجمه دیسی چی نصیحت کوا تا یقینا نصیحت کول فائده ور کئی یا فائدہ ورکی نصیحت کول درین پا دی کہ یو مفسر دیر ناشنا وضاحت کرے دی وی معنی دادا چی نصیحت کوا کل چی نصیحت ورکول فائدہ منی فرق تے فائدہ ورکول او فائدہ من کی دیتا سبا جی دیکھ کم جی کلی پوئی گئی پا حسنگا اللہ ما دا نصیحت ننا منا کئی ہاں خو ما توی ورکا چی کلا فائده منی یعنی زی تو گورا حالاتو تو گورا خبرو کا این چی عرضی کی رگی ہے
تيوني مولي سبزي لازي تنقوري كوا ديوك غميوك لاريوك كوسي ككتو توي چنه دي سي اوه غستاخ را پیدا شوه دخا بزنگ ملکی چلی دا چگه والا ابه جو سرده دي سي پکی وروا چه چه غستاخ را پیدا شوه ده وي چه دين مبیانه وي فبیلالا خبر ختم شو نا منگو دين بیان کا چه کمزی کی دين بیانه والفایده منی پوش ہوئی کنا سيذكر من يخشى زرده چه نصيحت بواخل اغا سوك چه يره كي دويل نصيحت فايده ورکي چه يره كي دالانا ويتجنب والأشقى او پا دد بشيد دين دير بدبخت انسان الذي يصل النار الكبرى اغا چه ورن نوزي بوور لويتا ثم لا يموت فيها ولا يحيا بيابا نمري پاغي كي او نبا جون دي معنى النبي اگر جون به امس فایده من نی جون به نی سابی عمری بنا ده دینه ده بچکی دولار اگر داده چه انسان زن پاک کی ده گناهونونا ده غلط و عقیدو و نظریونا قد افلح من تزکا یقینا کامیاب ده اگر سوک چه زانی پاک کو و ذکر اسم ربه فصلا او یادی کن نم ده ربخ پل نمونزیو کو چه چا زن پاک کو نزان انسان پا صدقو سرم پا کئی بازوی دل تا دیز کی اشارہ صدقت الفطر تا دا لیکن ایسی باز علماء علمی نکتہ بیانے تا چی داختر پشپا فطرانہ اور کی کہنے زان پا کولو دا پارا او حدیث کی رازیم چی فطرانہ دا دی روجتی دا پاکوالی دا پارا بیتا تکبیرات ہوئے وہ سرکنے وذکر اسم ربی کنے نوے فصلى نبيد اختر موسبكي وكي بل تؤثرون الحياة الدنيا بل كتاسو غركوي جون دنيوي دير خلق چي لدين غافل دي وزان نشك پا كول دا غي وجداد چي تاسو طول توجه الله وي جون دنيوي لور كوي والآخرة خير وأبقى او آخرة دير غرد وامنش دي إن هذا لفي الصحف الأولى يقينا دا خبر خامخا فكتابون مخكينو كده صحف إبراهيم وموسى چه كتابون ده إبراهيم وده موسى عليهم السلام دي سورة الغاشية ده مكي سورة ده شپكش آيتون ده مصحف كاتات يا نمبر ده نازل دو پا اعتبار سرا تشبيت ده ده سورة الغاشية وي ده سورة هل أتاك حديث الغاشية تذكير النفوس بمشاهد القدرة الإلهية نفسنا تا دا الله رب لزد قدرت رأي دول فسسر فدي سر چه دا آخرت دورزي هيبت بيان شي چه ورد الله قدرت تصور كي بآخرت كي جنتيانو تا وصور كي جهنميانو تا او بيا دا الله دا قدرت يو سونخ يو دا توحيد بعض ویلی دی که مقصد دی دا آخرت دا ورزی نیرول او دلیلونا چه آخرت را روان دی بسم الله الرحمن الرحیم هل اتاک حدیث الغاشیه یقینن را غل ریتا تا خبر دا پتوون کی مصیبت یا دا پتوون کی ورزی کم ورز دا سمت لو دا پتوون کی بارک اللہ فکر دا انسان با مصیبتون و غمونو کی پتش دیسی ورست وجوه یومئذ خاشع باز مخون با پاغ ورز زلیلی عاملت ناصبه عمل کون کی با استڑی با یعنی زان با استڑی کری عمل با کری فاغ عملی دا اللہ دا پار نو دا پیغمبر پا طریقه نو نو زان استڑی کری داری بدبخت دی دنیا کم استڑی آخرت کم استڑی عمل چی که وی گوره ده سین اسی بستره نشی چرت تصلا نارن حامیه داخلی گی با وور گرم تا تسقا من عین آنیه سکوله کی گی با پاگوی بندی ده چینی گرمینا لیس لهم طعام نبی اگوی لر خوراک الا من ضریع مگر ده ازغی دار بوتینا چاگی که با ازغی و زهر بی لا یسمن ولا یغنی من جوع چی نبا چی نبا سربول کی او نبا فائدہ ورکی دا اس لوگینا ندی پی لوگ ختمی گی نبی سربی گی
او تجيب مقابلك وجوه يومئذ ناعمة. بعض ما كنا بباغ ورستر تازي لسعيها راضية دكوشيش قلنا برازي سيشي كوشيش بكوشيش برازي ها في جنة عالية فجرت أشد كبي لا تسمع فيها لاغية نباوري باغيك بفايدي خبري فيها عين جارية باغيك بچيني روانا فيها سرر مرفوعة باغيك بكتوني دن دن أشد كريشي وأكواب موضوعة أو جلاسون يخودي شوي يعني بميزونو باندي يا بدسترخانو باندي تيار براتا ونمارق مصفوفة أو بالختون سف سف كريشوي وزرابي مبثوثة أو تلايان بي خوري كريشوي يا قالنون بي خوار كريشوي دورز برازي الله بدي قادر دي أو قيامت راوست ددي رب دبار سقران ندي أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت آیا دوی نگوری اوخانو تا جی سنگ پیدا کری شوی دی ویل السمائی کیف رفعت او اسمان تا جی سنگ پور تا کری شوی دی ویل الجبال کیف نصبت او غرونو تا جی سنگ ودرولی شوی دی دا اللہ تا طول آغا سخی چی دوی تا نجدی دی ویل الارض کیف سطحت او زمکی تا جی سنگ غرولی شوی دا دیکی سوچ نکی دوی لكم رب جدا هرسا كولي جدا قيامت رو استسقرات فذكر نو بيان كوا ساكار دي بيان كوا نسيت كوا إنما أنت مذكر يقين أنت نسيت وركون كي لست عليهم بمسيطر نيت بدوي باندي چوكي دار مقرر كريشه ساكار صرف بيان دي بس إلا من تولى وكفر مگر آغا سوك چه واوڑه دو أو كفر يوكو مطلب دلتا سشو چه تغو بدوی چه وكیدار ني أو سيدا خدا دي مطلب داني چه دو اخلاص شو كم سڑه چه واوڑه دو يعني اطاعت ونکو أو كفر يوكو دي براني وكي دنبا تپوس کی فيعذبه الله العذاب الأكبر نو عذاب بور کی دتا الله عذاب لوي إن إلينا إيابهم يقينا خاص زمن طرف ترى غير زيدل ددوي دي ثم إن علينا حسابهم بيا يقينا بمن باندي حساب ددوي دي پتاي رسول دي بمن گي حساب ما ذکر بده سورة الفجر نا شروع کو